الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون سورة يوسف عليه الصلاة والسلام داغي ترياليس دريسل ويختم نمبر آيات وقال الملك ويلي باتشا إني أرى ما لدلي دي خوب سبع بقرات بخوب كي وغواغاني سمان چاقي يا سربي يأكلهن خريدي هو چاق لرا سبع عجاف وغواغاني عجاف كمزوري تب خواري وسبع سنبلات ووجد خزر شنو وأخرى ونور ويابسات وجه يا أيها الملأ أي مشران أفتوني رأي راكي مالا في رؤياي زماد خوب التعبير كي إن كنتم كشرتيتا سل الرؤيا دخوب دبار تعبرون التعبير ويستن كي شبغم مقام مقام سادس تديزي نشروش ستاون وپنزو سياتا پوری بچلی پدی مقام کی خلاصة دادا چه بادشاہ وقت خوب لیدلے دے خلقوں نے خوب طلب کرے دے دخپلو وزیران و مشران نا او اغوی تعبیر کی لا جواب شوی دی نو بیا جیل تا یوسف علیہ السلام لکس راجی و اغا تعبیر ورکی او اغا پدی طریقہ دا جیل نرحاش دا ملک چی دے منگویلو دا دنمو ریان خوبی ولی دا ده خوب کې د سولي دل چې وګواګانی ولیدلې سربې سربې سیمان چاقي غټي ورپسې کمزور حجاف ټپي خواري غواګانی ورالي دا چاقي غواګانی وخوړلې په کار خو دسي چې تکړه او چاقي غواګانی راولګي خواری و خوری خودل تا خوب دے برعکسی ولی دے کمزوری را باسی دے لی زوراوری و خوڑ دے بندق خوب کی ووگی ولی دل شنا اور پسی و وچی ولی دل
دی وو دا سړی حیران کړ چې وو غواګانې زورورې چاقې وخوارې وو وږي شنه نو وو وچ. نو په دې خوب کې ده ته تعبیر کې شک پیدا شه، په دې خوب هم دی شکي شي چې دا خوب عجیبه خوب لګي. ملأ یې راټول کړل، ملأ معنی مشران وزیران، ویل افتونی مال لګرایه راکئ نظر راکئ، زما د دې خوب په باره کې ستاسو سره یې ده مال خپل نظر راکئ. فی رؤیا قالو، د خلکو د تعبیر جواب دا دی، خلکو ویلي مشرانو اضغاث و احلام، ګډوډ خوبونه دي دا. وما نحن بتأويل الأحلام، أو نيو من بتعبير لخوبونو باندې بعالمين بويا، وزيران بتعبير بويا ندي حقيقة نم دسدا أو بوي نش، خو تعبير غلط وركدي غلط تعبير وين دا خوبي په هغه ډله کې واچو چې کوم ته اغواس و احلام وایي، ګډوډ خوبونه. خوبونه درې قسمه دي، یو دی الرؤیا من الله، د الله د طرفه، دویم چې دی من الشیطان، د شیطان د طرفه د ګناهونو خوبونه، او دریم چې دی نو دې ته اضغاث و احلام هم وایي او حدیث و نفس هم وایي. د ورځې چې کومې خبرې سړی کوي کوم کار کوي هغه اکثره خوب کې ویني، نو د یاري خوبونه او داسې ګډوډ خوبونه دې ته اضغاث و احلام وایي. خلک هم وایي یاره دا داسې د یاري خوب دی، تعبیر نه لري، دا اوس صحیح خوب دی خدا خلق په تعبیر باندې نه پوهیږي، نو دا صحیح خوب په ادغاس و احلامین کې حساب. ادغاس جمع د زغسن ده، هغه پنډ د خشاکو او لرګو ته وایي چې پکې وچ لامده سیده او کاګه لرګي ټول پراته، دوی ته زغس لرګیو ګیډی وایي، خو چې هر قسم لرګی پکې. نو دی خوب ته اضغاث و احلامین ځکه ویلی چې دی کې ګډې وډې خبرې دي پته نه لګي. خو آخري جواب یې دا وکړ، وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين، بس موږ نه پوهیږو. په کار و چې اول نه ویلی وې چې وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي ویلی اغه کس نجا چې خلاص شوی و د جیل نه، من هما د هغه دوو کسانو فتیانو نه، ودکرا او خبره ورته رایاده شو، بعد امت پس د سمودید او د وخت نه، انا انبئکم زه به دله خبر درکمه، بتأویله په تعبیر د دې خوب، فارسلونی ما ولیږئ جیل ته. ساقی دا غا ساقی و بادشاہ لبے چی شربت و شراب ورکول، اغتوی الذی نجا منهما ودکر خبر و تر آیاد شو، دا پاسل کی وزدکرائی و زال بدال کسی کی مدغم کی نو ودکرش، خبر و تر آیاد شو بعد ام پس دا دیر وقت نولی یوسف علیہ السلام وتویل وکنه چې دی کله د جیل راوته، نو اشکرنی عند ربک، دی وتویل چې د مالک بادشاہ په خوا کې زما تذکره وکا چې داسې یو بې ګناه سړی په جیل کې پروت دی، نو د هغه خبره یې رشوې و اوس ورته رایاده شو. بعد امتین ځکه وایي چې په دې کې څو کاله تیر شوي دي، د ده په دې رهایي باندې، او ده ته اوس یوسف علیہ السلام قصہ را یاد شو.
انا انبئكم زدل التعبير راولم خما جيل توليگي دي ليگلو كي دو مقصد شو يو دا جيل لري دي دا خارنا بحر دي اكثر جيلونا بدا سي جوڑي دل چه دابا لري دوهم پا ارسلوني زخو نوکري ما ساقي ما نو پا جيل تا پا تگ را تگ كي ورز دو لگي مالا چوٹي را كي چه زبا چوٹي لار شما اجازت را لرا كي نو زبا دل جواب را وڑما زكا التا پا جيل كي يو كسو او مال تعبير را كدو او تعبير سيو نو ده دي خوب تعبير بدا اغنى تپوسو چوٹيو تا ملاوش وراروان ش جيل تراور سيدو يوسف يوسف ايها الصديق اي دير رشتينيا افتنا منغ لرايا راكا تعبير راكا في سبع بقرات وقوا غانو كي سمانين سربي او چاقي دي يأكلوهن دي وو چاقو غانو لرخوري سبع عجاف وقوا غاني عجاف خواري او تبي وسبع سنبلات خزر ووقي دي شنا واخر نور وچ دي يابسات وچ دي لعلي ارجع دي ده پارا چزوا بشم الى الناس خلقو تا بتعبير سر لعلهم يعلمون چه خلقم پويشي بدي تعبير بانده ساقی تا چه ده چوٹی ملاو شو جیل تراغه يوسف زکوی چه ده ده تا پتا نشتا چه ده پیغمبر ده یا ده ادب نبنی خبر که ده شزکا پا نامه و تاواز که بل دا مرگری پاتی شوی دی نو مرگری ده یو بل ده سی دیر قدر نکه ده جیل مرگری دی ده سی لکورونه ایوها صدیق و ایدی رشتینیا دا لقب و تورکی دا جیلی دا ساقیولی منگل چی ده کم تعبیر را کرده و اغر رشتیاشا بل پا جیل کی چی ده کم خبری کولی پیشنگویانی اغر رشتیاوی بل پا جیل کی ده سر تا دروغ ویلی ندی نو ایوها صدیق و تزکوی مبالغه کی تر دیر زیاد رشتینی تعبیر یو خوب یو ته بیان ک و مال جواب را ک زب خلق لالار شم چ خلق پویش زکه د بادشاہ خوب د مملکت ټول عوام ټول پریشان دي چې د دې بس تعبیر قال یوسف علیہ الصلات والسلام تو تزرعون کروند کر کله بکوی سبع سنین دابا وکالا دابا دبا دب پر لپسی فما حشدتم اغج تاسو لو كيف ذروه بريده في سنبله فخبلو وقو كي إلا قليلا مما تأكلون مگر لك دا اغنى جتاسو خرائي تعبير و توركي چوو غاگان چاقي ويدا دي تعبير سده خود دي يوسف علیه السلام دلتا دو كارا كي یو تعبیر بیانول بل تدبیر بیانول دا دا اخیار سڑی کاری چه مریض لا دوائیم ورکی او سرا پریز متوخی چه دا دیدی شیز نزان ساته چه بیا ناجوڑنش نو دلتا مرز دی قهت دا قهت دا پارا با تدبیر سکوی علاج و توخو دا تعبیر ده خوب سده اغدا ده وکال پر لپسی بتاسو کرونده کوئی کوئی سمانه امر ده وی کئی کل چم کر کل وکل وکل وکالا بس چم چم پتھے منده کوئی پولم پیدا کوئی لو لیشو و کفوتو تخم پی اچوئی زی زی تا مگو ریخو کر کل وکل نو چه کلم لو وکل نو دا ټول چې څومره غنم ورې به یا جوار ورې به دا باسه نه چې ټول غوبل کې او ترشه لیکي څومره چې ته خوري د خوراک په اندازه غوبل او ترشل وکړي باقی چې دې په دې وګو کې پرې دی
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد بيا برازي دي بس وكلون السخت ده قهت يأكلنا خريبا دا كلون ما أغغلا قدمتم لهن جتاش مخكنا جمع كريدا دا دي وكالو دا پارا إلا قليلا مگر لك بپريدي أغبا نخري مما دا أغنى تحشنون جتاش دوبارا تخمو كري ثم يأتي بيا براش من بعد ذلك عام بس تدين يوكال فيه يغاث الناس بديك ببارانون وشي بخلقه وفيه يعصرون أو بديك بخلق ميون شربتي وبس هم تعبير هم تدبير تعبير دادي تقهة رازي وكالبا تدبير دادي وس تياري وكي غلي پٹی بکاری کاری چې کم زیه پیدا کیده بس کاری زما کشړه مپری دی خټول بل تریشل کیږي نه لوکیږي بنا دومره بته غوبل کوي یا لوکو دغه کوي تریشل کوي چې سمره خوري باقی به په وګو کې پری دی فزروه فی سمبل وګو کې پری غستل د څه د پاره دی لکه غنم بم په خپل هغه وګی کې پرې دی او جوار ځکه چې دا تاسو دانې د دې تریشل کې په دې کې سپګۍ پیدا کیږي او دې ته ډېر نقصانات رسي کلام د شو خرابېږي دنه او چې کله دا په وګو کې پراته وي نو په دې باندې افتونه او مرضونه نه راځي بچ پراته وي روغ جوړي صفا توروالی هم نه کوي په دې پسې اووه کاله سخ راځي شداد معنا قحط دی بارانونه نشته ځمکې به وسوځي نو بیا به یو دانه غنم هم نه پیدا کیږي یو که پیدا کیږي لږ لږ به پیدا کیږي نو چې قحط شروع شو هغه مخکې اووه کاله چې جمواري م کړي دا قبه پکې خورئ که نه هغه تیاری به په هغې کې خورئ خو ټول به بیا په دې قحط کې نه ختموئ لږ لږ پرېږدئ د تخم د پاره ولې دې پسې بیا یو کال راځي بارانونه بی او بیا به الله قحط ختم کړي اووه کاله پس بیا به دا میوې دومره ډېرې عصرونه چې خلق به تي جوسونه وباسي میوې به خلق نه خوري دومره به ډېرې شربتې به تي وباسي نو تعبیر د اوو غواګانو چاقو چې خوارې راولګېدلې کمزورې او دا زورورې وخوړلې هغه دا دی چې اووه کاله دب ادب پرله پسې تاسو کرکیله وکړه وکړه بیا د قحط کلونه راولګېدل او ستاسو د دې اوو کالو تیاری چې څومره و هغه به پکې وخورئ تاسو نو دغه تعبیر د وو وګو شنو کم شنو وګي شنو وګي سمانه وو کاله پرله پسې کرکیله او وو وګي وچو هغه د قحط وکلونه تعبیر او تدبیر دواړه بیان شو طریقې مو ته وښودله بادشاه ته چې خوب راورسېد جواب ورته میلاو شو نو بادشاه حیران شو وقال الملك ویل بادشاه ائتوني به راولي ما تذاكس فلما جاءه الرسول أركل چراغ يوسف عليه السلام پس استازه قال يوسف عليه السلام دي کس تيويل ارجع واپس لاتش إلى ربك خپل مالك و مولاتا فاسأله تبوست وك ما بال النسوة اللاتي سحالو د اغه زنانو قطعن ایدیهن چې زخمی کړي او خپل لاسونه ان ربی بکیدهن علیم زما رب د اغوی په دوکو باندې ډیر پوی دی یوسف علیه الصلات والسلام په باره کې بادشاه وویل چې دا کس ما لراولی نو کس خو په جیل کې دی نو جیل ته ورپسې سړی ولېږه دې ته رهایي وایي چې بس تا ازادي ده رها شو راځه یوسف علیه السلام داسې نه کوي چې بس جیل کې تنګ شوی دی او سادر او پیزار راوالي او رامنډه کړي هغه کس ته وایي چې زه د سره نه ځم مالک له ورشه مالک نه مراد دلته بادشاه دی بادشاه نه تپوس وکړه چې کمې ښځې راټولې شوې وي او لاسونه غوس کړي او زی لیدلې وما چې ارد وکیا پزړه کې وا د اغوی د کېد نه الله خبر دی
د هغه خزونه لک ته پوسوکا چې اوی څه حالت بیانې مقصد د یوسف علی السلام زچ جیل تر اغله ما ټیک د زبری ما پاک ما د الله پنس خو پالاقه کې خو شهرت د دې خبرې شوه دی چې یوسف علی السلام د وزیر خزه تلاشه چولې دی زبه دې تهمت راغله ما کیس دی او د خلکو عادت دا دی خلکو چې وګیانه خوړلې خولې نه بوې نزي کله خلکو یې سبه کړی کله وي اس سوک جیل نه نزي ډیره قصې خلکو بس جوړیږي نو یوسف علیہ السلام مقصد دا دے چھ ٹک دا اگا زنانو تا خزما صفائی معلوم دا خو عام خلق تا خدا قصہ ندا معلوم چھ یوسف صفا دے کنا دے عام خلق با پزڑا کی دا کرل رے بلکی چھ یوسف بس کڑی کنا اسی بیسا خو جیل تا نزی نو مقصد اس دا دے چھ ٹول مملکت خبر شی چھ یوسف بریو نو چھ زما دا صفائی نا خبر شی بس دا اگے با زما چھ پا ما داخ پاتی نشی حدیث کی راضی رسول اللہ علیہ السلام فرمائی کہ یوسف علیہ السلام پزے زوے لعجبت الداعیہ نزد فوراً روانی دلم زنی ساری دلم نبی علیہ السلام ہوئی دی یوسف علیہ السلام پزے کزوے نزد لما زنی ساری دلم ولی نبی علیہ السلام اغا دیر اعلا توکل او اعلا خگمان د خلکو د خبرو پروا مې نه ساتل ځکه د الله په نيزه سیم بریمه چې بریمه د خلکو د خبرو پروا نه ساتل او یوسف علی السلام چې دا احتیاط وکاو روان نشه مقصد یې سو چې خلک را پسې بدنامه ونه لګي بدنام نشه نو ورشه ته پوسو کده هغه نه چې څه حال دی د هغه زنانو حال څه معنی دې هغه زنانه را ټولې کی د زنانو نه د زما ته پوسو کی چې تاسو لاسونه غوسول یوسف څه کارکردګي وکړه څه خبرې وکړلې سب منظرو نو ټولې ښځې به زما په باره کې د صفائی بیان ورکي نو بادشاه به خبر شي نو چې بادشاه زما د پاکوالي نه خبر شه نو زما مقام به په زړه کې پرېوځي یو مقام خو پرېوته په څه خبره پرېوته دا تعبیر یې ورته راولېږي ښایسته تعبیر او هم سره تدبیر و نظام چې داسې وکړه دویم چې ښځې زما صفائی ورکړله او د مملکت زنانه چې وایي چې ښه سړی دی بس دغه ښه سړی دی بادشاه زنانه راجمع کړلې هغه ټولې ورته وویلې قاله ورته وویلې ما خطبکن ای زنانو ستاسو واقعه څه وه اذ راوتن یوسف کله چې تاسو غولولو دوکا کولو یوسف عن نفسه ده زان پا بارکی ده بدکاری ده پارا نو قلنا طول زنانوی ویلی حاشا لله پنایی ده و پاکی ده ده اللہ ده پارا ما علمنا علیه منگنیو خبر پا یوسف بانده من سوء اندهیس بدی او ده نقصان او ده غلط کار قالت امرأة العزیز ویلی اغا خزی دا عزیز مصر زلیخا الان وس حس حس الحق راخکارش حق او رشتیا انا راوتته ما دا یوسف نا مطالبه دا بدکاری کرد و عن نفسه دا زان دا بدکاری دا پارا و انه لمن الصادقین او دیر رشتینونا بادشاہ ټول زنانې را غونډې کړې چې تاسو خو یوسف لیدلی دی لاسونه م غوڅ کړي دا څه قصه وه ما خطبکن قصه واقعه سوه او تاسو ټولو زنانو د هغه نه د بدکارۍ مطالبه کړې وه نو زنانه وویلې سبحان الله لکه موږ چې وایو حاشا لله پاکي د الله دپاره په یوسف باندې موږ د زری عمره د نقصان پوه شوي نه موږ پکې نقصان نه دی لیدلی اس عزیز مصر خزا چې دا اغیم راو دنگلی چې خبری خوز اسم پڑا گشولی د یوسف علیہ السلام نا چه کما دا بدکاری مطالبه و دا ما کردی و او دی رشتیا وی دی رشتیا ویلی دی چه ما نا دی زنانا مطالبه کردی دا او ما تی کردی و ذالکا دا اقرار می زکاو که دا زنانا ویلی علما چ یوسف ته پته ولګي انی لم اخنه چې ما د سره خیانت نه دی کړی بالغیب
د په نشوالي او غيبوالي کې وان الله لا يهدي الله نکام يا بي كيد الخائنين مكرنا او دوکي د خيانت کرو دم داخل دي په قول د زليخا کې زليخا را ولګي دلا وی ویل د اقرار مې زکه وک چې مطالبه ما کړې و یوسف اوس غیب دی غیب څه معنی په جیل کې دی نشته په شیشه دی او خلک چې دروغ وایي په غیبو خلکو چې نه یې په مخامخ نه یې په هغې ډېر دروغ خلک وایي نو ما اقرار وکړ چې یوسف ته پته ولګي چې دی نشته خو ما ورسره خیانت ونه کړ په غایب سړي مې دروغ یا بدنامه ونه لګوله او الله هم چې دی د خیانتګرو پروګرامونه نه کامیابوي الله مني دینه معلومیږي دوی و دا داسې بدعمله او مشرکان مسلمانان دي چا پکې داسې هم جوړه کړې ده دویم قول ذالک دا په مینځ کې جمله معترضه د یوسف علیه السلام قول ذالک یوسف علیه السلام وایي دا کار مې ځکه وکړه په دې بادشاه چې دا ښځې راجمع کړي لیعلم چې بادشاه ته پته ولګي انی لم اخنه ما د ده د ښځې د وزیر د ښځې سره خیانت نه دی کړی بالغیب خاوند بهر او زو د ښځه یوازې ما ورسره خیانت نه دی کړی ولې ښځې به اقرار وکړي خو دا قول کمزوری دی صحیح تفسیر دا دی چې دا قول د زلیخا د دغې زنانه دی وما ابرئ نفسی او زه پاکي نه ویم د خپل ځان ان النفس لأمارة ځکه نفس انسان ته امر کوي بسوء په بدی سره الا ما رحم ربي مگر هغه څوک چې رحم وکړي په هغې باندې رب زما ان ربي غفور الرحیم زما رب دې بخونکی مهربان دا قول د زلیخا دی مخکې مونږ ویل چې دوه تفسیره پکې دي یو د یوسف علیه السلام قول دی نو ما ابرئ هغه سره ولګوه هغه دویم تفسیر چې یوسف علیه السلام وایي چې زه د ځان پاکي نه ویم ولې نفس داسې دی چې انسان ته کله ناکله د بدی امر کوي نفس خو چا باندې چې الله رحم وکړي نو بچ کیږي لکه زه خو صحیح دا ده چې دا قول د زلیخا دی زلیخا وویلې چې زه د ځان پاکي نه ویم په ځان مې اقرار وکړ د دې دپاره چې زه د ځان صفایي ډېره نه کوم ځان ته داسې ډېره پاکه نه ویم ولې نفس انسان ته به بدکاری باندې امر کوي ما ته د بدکاری امر وکړه نفسونه درې قسمه دي یعنی درې صفتونه په نفسونو کې راځي اول دلته د نفس اماره بسو دا د مجرمانو یا زمونږ او ستاسو نفسونه دي د ګناهګارو چې زمونږ نفس ته نفس رالګي مونږ ته د ګناه امرونه کله ناکله کوي مونږ کله ناکله ګناه کې واقع کوي دویم دی نفس لوامه لوامه دا د هغه مؤمنانو دی چې ګناه ته وشي ځان ملامته کې او توبه وباسي فورا دا ښه نفسونه دي دریم دی نفس مطمئنه یا ایتها النفس المطمئنه نفس مطمئنه دا د پیغمبرانو او د اعلی مؤمنانو دي ځکه د پیغمبرانو نفسونه هغوی ته د ګناه امر نه کوي هغه مطمئن دي بېغمه دي د ګناه نه نو دلته د زلیخا نفس نفس اماره بسو شو د یوسف علیه الصلات والسلام نفس چې دی نفس مطمئنه شو او بیا رستو د دې زلیخا نفس نفس لوامه شو بیا توبه وویسته وقال الملک وویل بادشاه ائتوني به راولی ما ته دا کس
استخلصه لنفسي جزي خاص كم دخبل زان دپاره د یو کار دپاره فلما كلمه ورکل چې د سره خبرې وکړه قال بادشاه ته ویل انك اليوم ت نن ورځ لدينا زمن سره مكين د مرتبه والای رتبه والا او امين امانتدار یوسف علیہ السلام صفیوش ولا رہائی یوشوا جیل نراغ بادشاہ سره ملوش بادشاہ چکل خبری و سره وکړی لا ډیر متاثر ش ګوره د بادشاہ د متاثر کېدل سو واقعات تیر شو یو غفتیانو کې غساقی و ته ویل چې رمنګ له تعبیر را کړی و رښتیاو نو لږ پزړه کې مینه پیدا شو بیا جیل ته ورپسې ولېږه چې تعبیر ترې راوړه چې تعبیر راوړ لا ډېره مینه پیدا شو بیا چې زنانه را جمع کړې د یوسف علیه السلام او بیا خاص کر زلیخا اقرار وکړه چې یوسف ګناهګار نه دی زه ګناهګاره ومه نو د بادشاه په زړه کې د هغې نه هم ډېره مینه پیدا شوه او ویویل سړی راولئ نو چې را یې وسته ویویل استخلصه لنفس را یې ولئ چې د ځان د پاره خاص کما خاص کول سمانه د ته اوس زمونږ استاد اوس په ژبه کې ویلې کېږي مشیر خاص بادشاهی یا وزیری گورنری د هغه یو خاص مشیری مشیر سمانه مشورې ته علی نو دا یوسف راولی دا به زما کار خاصی خاص سړی سیکرټری به مې دی رازدار به مې دی مشورې به د دنه علم یو غټه مرتبه وزارت او رتبه ول ورکوم فلما كلمه خوچ خبري وسره وکړه مخامخ نو د خبرو نو دومره متاثر شو ته وی ویلي تاله رتبم درکو او امنم درکو ته چې کومه رتبه غواړي زمونږ د طرفه به نه ستا د طرفه به انتخاب ته غوره که چې مونږ یې تاله درکو قال یوسف علیه السلام ورته وویل اجعلني وګرځوما مقرر مې کړه على خزائن الارض په خزانو د مصر پدی میں مقرر کا انی حفیظ زک زی ساتنا کولے شم او علیما پوی گم ددی پ تدبیر او پ نظام یوسف علیہ السلام پوی ش چ دا سڑے میں نپری دی او خام خا وزارت را کئی نو کم وزارت غاڑی د فینانس مالیات وزیر خزانہ چ توڑے کی د دې ما وزیر جوړ کا زه یو ساتنې کولې شم بل پویم پښتنه دلته دا راځي چې دا د ځان صفت نه دی چې خلکو ته وایي زه حفیظ یم او علیم یم خو بس دومره به ویلې وای چې ما په خزانو مقرر کړ جواب دا علت دی دا صفت نه دی د اجعلنی دپاره یا یوسف علیہ السلام که څوک ته پوسو کی وزارتونو خو ډیر دی ګوره د خزانو وزارت شته وزیر اعظم شته د ټولو وزیرانو د پاسه د جیلونو وزارت شته د خوراکونو وزارت شته د رڼا د بجلی وزارت شته ډیر وزارتونه په ملک کې مذهبي امور شته مذهبي امور څه ته جمعاتونه او مدرسې او دا جوړوا دا خو وزارت ته کنه اکثر مولیانو لور کئ مولای سی براولی مقرر کی چې ته وزیر مذهبی امور شو زمونږ د وطن مذهبی امور چې جوړ شو لاړ غرق شو ولی وزیر مذهبی امور بزی جمعات به افتتاح کئ نو که مندر جوړو دا غی افتتاح به کئ ځکه مذهبی امور دا معنا چې اندوان خپل مذهب دی د سکان خپل دی نو بل ځکه د چرچ افتتاح کئ ورکه کدا جوړول دا خو څومره غټه خبره نه ده نقصانی نه ده ځکه هغوی هم حق لري خو افتتاحیې په ده باندې کوي مولی صاحب افتتاح کوي نو د سیکانو ګردوارې ته لاړ شي د هغوی هغه زیړ څادر دی هغې ورته په اوږه کې اچولې او د دې نه ورپسې غټ آفت دا دی چې مخکې دا وزارت د مذهبي امورو چې دی نو دا دوی چې چاته د یهودو ایجنټ ویلې د هغوی سره و نو چې کله د هغوی سره و د یو بریلی ملا پې ناست په هغه دغه کې نو حجر ځانو دا اوس دوه کاله کېږي چې دا دیوبندي مولی صاحب پې ناست دی مفتي دی نو حج د
و لکو نراواغستو تقریبا دیار لس لکه تیره سوله دی حج گران که نو دسی سڑه پا کاری حفیظ و علیم چی پا دی شپوی گی یوسف علیه السلام زکوی چی زما دا انتخاب وجه دادا زا چی ویم چی ما وزیر خزانه ما فینانس کی دا اغی وجه دادا چی زا پا دی شبانی پوی گما دا دا زن صفت نده یو زیر که خلق را جمع شوی دی علاک سوک با مخ کشی یو توی مخ کشا آقا وی نمارا زن مخ کی که بل بل توی یو قاری سی برای شوی با زن مخ کی که گما زکا زک قاری خلق با طول خوشحالش ولی دا دا زن صفت نکی خلق با مطمئن شی با دی بانی چه زک قاری سی مخ کشا بس دا خو خکارو شا نو دی چه وی چه زن حفیظ و علیمی ما ساتنیم که ولی شم و پا دیش پوی گما نو بادشاہ و عام با مطمئن شی چه سڑی صحیح سڑی ورو خطا دسی ندا چه مولای راوستا او آغای دی بجلی وزیر کنو مولا پا ترانسفارمر سپویگی مولا پا تارون سپویگی او مولا با اسٹول ورس پا گریڈونو کی گرزی یا مولا راولی دی اوبو وزیری کی نو مولا بی اٹول ورس پا نیرون و لختو کی گرزی او یا ای دا سرکون وزیر کی بس بیا پا موٹروی مند را مند وی سرکون ناب کئی ما غریب پیس پویگی سڑی با دیسی سڑی لبا حدا ورکی چه کار با اهل کار تسپاری چه دا کولی شکر نشی کولی و کذالک دق شانت مکن نالی یوسف اللہ وی منگا رتبه ورکل زی ورکی یوسف تا فی الارض پا مصر کی یتبو او منها زی پا که لطولو ده زان ده پاره ده دیزمکی نه حیثو یا شاکم زی چی ده دخوخ و نصیب و بی رحمتی نه رسو من خپل خاص رحمت من نشا او چاته چی او غارو ولا نزیعو او منگا نبر بادو اجر المحسنین اجر ده نیکان اوز با درباری مولی سی برا پاسی او باوی چی یرا منگا موتو نکو یوسف علیہ السلام چی وزیر شوی اونو منگ بم وزیران شو سبد خونه ده پیغمبران و وزارتو نکڑی دی اللہ جواب کے وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا یوسف تا وزارت ما ورکا ما و تاویلو چی تب وزیر جوڑے گی امولی سے اب تا تاویلی دی چی تب جماعت کی کینی در سنے بیکن تا تیدانی دی ویلی چی تا وزیر جوڑش تا تی میراب و ممبر خودلے دی ارچا تی خپل کار خودلے دی ٹک تا مولی سے اب دی وزیر جوڑشی ممبر دیم جوڑشی پرائم منسٹر وزیر آزم دیتی جوڑشی چه تو را خوچهو کی کنه چه تو را کوله نشی او دین بدنامه پتکه بدنامه گیر بدنامه پر دی موجوده ورزو که مولیان سوم را بدنام شد دی ورزو که زکا چه دوڑو سه حالت ته سوم را زنانه بیزت شوی پا پنجاب که دلتا پا قطارونو که خلق را پریو تل عمرشو زکا چه مولیان ناستی مولیانو سر اقتدار ده نو کله چې بدنامی کې دل به بد اغز نه ځان ساتي بل یوسف علی السلام چې کم زیات رسیږي پس دا د نبوت او د الله امر دی ته د الله په امر روان دی یتبوؤ د دې جملې مقصد دا دی زیب حاصلو منها په دې مصر کې کم زیات چې د خوخولی اوس پورې غلام غلام او غلام جن محدودی چې د کور کې به خدمت کې بار بنوځي د غلامین الله خلاص که وزیر شه او وزیر ته ټول مصر کې اختیار و چې کم خار کې ځان له بنگله جوړه پکې جوړه دومره ازادي و ته الله ورک ولی دا محسن و نیکمل و او الله د داسې خلکو اجر نه ضایع کوي ولا اجر الاخره او اجر د اخرت خامخا خیر غوره دی للذین آمنو د هغه کسانو د پاره چې ایمان راوړي وکانو یتقون او تقوا لري دا خویلا دا دنیا غا سناس بدلا اللہ ورکل دوم را عزت و مقام پا آخرت کی با دا یوسف علیہ السلام سم را اجرو نئی وی اگر دیر غوره دی و جا اخوت یوسف فدخلوا علیه فعرفهم و هم لہو منکرون دا دیزی نا اتا پنزوسنا اوم مقام تر اتش پیتا پوری اٹسٹ پوری پا دی مقام کی قصد آدھا چه قهد شروش دا چه کم تعبیر ورکڑو اغا تعبیر رشتیاش دا یوسف علیہ السلام
او دا قحط عالمی قحط په ټوله دنیا راغی. نو د یوسف علیه السلام کورنۍ باندې قحط راغی په کنعان کې. کنعان کې خلق خبر شو چې په مصر کې وزیر راغلی دی او ډیر نیک سړی دی او خلکو له غله په پیسو ورکوي نو هغه ورونه راغلل او ده ته را داخل شوي دي، ده پیژندلی دي خو هغوی دی نه پیژني. بیا په دې کې یو جامې راغستی دی او هغوی ته په سامان کې ایښی دی او بیا ته کسی ساری هغه واقعه ده دلته. وجاء اخوة یوسف، فرال ورونه د یوسف علیه السلام د کنعان، فدخلوا عليه پدر داخل شو، فعرفهم ته وپیژندل چې دا زما ورونه دي، وهم له منکرون خو هغوی د ده دپاره ناشنا ګڼونکي وو، هغوی ته دی ناشنا ښکاره کېده، اشنا یې معلوم نه کړ بلکې ناشنا وو. د یوسف علیه السلام ورونه ولې دومره لرې غله پسې راله؟ لکه کنعان او د مصر په منځ کې ډېره فاصله ده. د هغې وجه دا وه چې دا قحط عالمي قحط شروع شو، نو په نورو ملکونو کې وزیران او بادشاهان غلو غلې خرڅې کړې وې او عوامو له به په بلیک ورکولې په غلا، د زرو توړه به په 15,000 خرڅول او چې کله ولګه راشي خلک یې اخلي. موجوده حالت کې وګوره، حکومت اعلان کړی دی چې فی شنهت کارډ یا خاندان درې توړې مفت ورکو. اوس دلته بله ورځ چې کوم ممبر دی ناظم دی د دې جمعیت علما والا دی مولیانو د پالټۍ والا، هغه راوړي دي فی کسې دوه دوه توړې ورکول، یوه یوې ته ایسار کړه او هغه ځان له خرڅه کړه. د مفت وړو ته دومره قطارونه لګېدلي، تاسو به کتلي چې په یو یو قطار کې صرف په سوونو زنانه او په بل قطار کې په سوونو سړي ولاړ. نو عوام وایي چې مفت یې نه غواړو، په پیسو یې راکا خو عام یې که چې عام ملاوېږي. نو دې وخت کې عالمي قحط دی، په نوره دنیا کې اوړه دي خو ډېر په مشکله ملاوېږي. صرف په مصر کې وزیر دی یوسف، د هغه نامه ده ښه سړی دی، اوړه خرڅوي خو هر چالی ورکوي. عوامو ته سهولت دا شی دی په پیسو یې خو چې ډېر ملاوېږي، په هغه مفتو به څوک څه وکړي چې په میاشت کې یو ځل مفت ملاو شي. ځکه دلته راله چې په پیسو دي، په نورو ځایونو کې په پیسو هم نه ملاوېدل، او دلته په پیسو ملاوېږي هر چاته، او نورو ځایونو کې به په پیسو ملاوېدل خو د وزیر خپلوانو ته به ملاوېدل. او دلته چې دا کوم وزیر دی، نو دی هر چا له اوړه ورکوي غله ورکوي. بل په نورو ملکونو کې قحطو، وزیرانو تدبیر نو کړی، او دلته د قحط نه مخکې دی وزیر ترتیبات برابر کړ، غلې جمع کړلې او ویل دا به په قحط کې استعمالو. قحط را روان، نو چې کله را داخل شو ټول راغلل، ده وپېژندل خو هغوی ونه پېژندل. د هغې وجه هم دا ده چې یوسف علیه السلام دوی ځکه وپېژندل چې یوسف علیه السلام ماشوم او دوی غټ زلمی و، او زلمی انسان چې غټم شي دومره نه بدلېږي، خو ګیره به یې لږه یا سپینه شوي یا ببرګه شوي، دومره بدلون پکې نه راځي، ګیره مخکې نه. او یوسف دوی ځکه نه پېژني چې یوسف چې دوی کوی ته غورځو نو نه ګیره او نه بریتو، اوس غټ سړی دی، نو دا پېژندل سخت. بله وجه دا ده چې دلته خو دماغ هم کار نه کوي د دوی، دا د دوی په تصور او وهم کې نشته چې یوسف دی راغلی او دلته دی وزیر، دا وهم هم نشته. بس یوسف مونږ خرڅ کړی دی او چرته به غلام و مړ به یا به ژوندی پته نه لري، دا تصور د دوی نه و چې دنه دی وزیر جوړ شوی، نو ځکه یې نه پېژني. ولما جهزهم، هر کله چې تیار کړ دوی ته، به جهازهم به کله چې تیار کړ دوی ته، به جهازهم د دوی سامان، قال اتونی، هغه ورته وویل راولی به اخل لکم، ورور ستاسو من ابیکم چې ستاسو د پلاره دی، الا ترون، آیا تاسو نه ګورئ، انی اوفی الکیلا،
زه پورا ورکوم پیمانه و انا خیر المنزلین او زیم غوره ملمستیا ورکوم که رال جهاز هم بی جهاز هم سامانی چه ولا برابر که غلم علی ولا ورکڑا بارونی و تڑل پوخان و عرص برابر شو دو تویل چه اغورور چه کمستا سو پاتی دی اغرا والی نو دته سپاته د چې د دوی ورور شته ځکه د خو ته لا ویلي نه دي چې زه یوسف یمه که دا دوی په خپله ده ته ویلي د یوسف علیه السلام په زمانه کې قانون د غلې د تقسیم دا و چې فی کس د یو اوخ بار به ورکو په اوخ چې څومره غله راځي نو دلته دوی راغلي و لسرونه یوسف علیہ السلام لے پیسے ورکڑی دی یولسو چمنگل دی یولسو کسانو غلرا کولی غتل کسان لس یو غلد یولسو ڑئی وی زمنگ یو بل رور دی کور کے پاتی شوی دی بنیامین او پلار سر پاتی دی او زمنگ رور دی پا پلار کی یعنی زمنگ پہ رنا رور دی نو دا اغا غلم منگل راکا دو تیر سید در بکم و دومره دا چې بل ځل راځئ ګورئ بیا به رور راولئ چې ما ته پته ولګي چې ستاسو رور شته که نشته هسې نه چې د رور په نامه راونه غله وړئ او رور پته م نه لګي ورور به یایي یا به نهی نو رور به راولئ ورته ویل ګوره زه پوره پیمانه ورکوم ورور م نشته در مې کړه دله نو که دا ورور م راوسته هم به دله حق درکوم او مېلمستیا م دله څه ده ما ښه درکړه اشاره ورته وکړه چې تاسو خو سوداګر وئ غله پسې راغلي وئ او ما د غلین علاوه ما د ملمه په شانتی قدر دل وکړه عزت مې دل کړه کنه دې ملک ته ډیر خلک راځي بس شپه د پیوزه کې تیره کې ما راوستلې په شاهي محل کې مې شپه در کړه عزت مې دل درک نو د عزت نه به غلطه فایده نه لای چورور مبارک راته دروغ وایي فإن لم تأتوني به کتا شورور ما ترانه ولای فلا کیل لکم عندي نشته ستاسو د پاره راشن زما سره ولا تقربوني او مال بنز دین بیا ناراض بل زل چرور را ولی کرام نو وست به براشن نه ملای غلب نه به یو تم نه ملای کی ضرور صرف نه به بنز دین ناراض زما په مملکت به بند یی ولی تاسو به دروغ ما ته ویلی او دروغجن خلق زو وطن ته نه را پریدم قالو دی ویل سنراوید زرد چمن با مطالبه کو عنه د ضرور په بارکی اباهو دا اغا دا پلارنا و اینا لفاعلون او منگ بخام خادا کار کن یوسف تیول مراوده ستوئی مخکتیر شو کنه زلیخام وراوده تهلتی مراوده کرده وان یعنی پلار با غلو را غلو خوش دا ورور تیر آروان کن غلوی ولی دا مراوده تکی زکوی چی پلار مشکل دا که منگ سر بنیامین پریدی ولی اخلقوی وی مار چی چلی بیاد پڑی نمیاریگی یوسف یو سره پریخ او انجام دغه شنو بنیامین سره نه پریدی نو وی ویل سن راویدو پلار به وغلو را وغلو دوکرا دوکه به کو خدا براولو دا کار بزکه کو چې زمنګ غلط دل ته بند ده غلطه منګله په ورور په سر راکه او دا خو مشران دي د کور زی موارد په د غلې د رزق نو ان لا فاعلون زکه چې دا کار خو به خامخا کو زکه چې ورور نه راولو ته منګله غلط نه راکه وقال لفتيانه ميويل اخبلوا نوكرانو تا اجعلوا بضاعتهم كيدا دو دا پیسي او قیمت في رحالهم دو دو پسامانون كلا علهم يعرفونها دي دا پارا چه دو بي جاني دي پیسو لرا اذا انقلبوا الى اهلهم كلا چه واپس لار شکورونو تا لعلهم يرجعون دي دا پارا چه واپس مصر تراش چروانه دل يوسف علیه السلام بل تدبیر وک نوکرانو تول چې دوی دا کمې پیسې راکړي دي دا ولا بیرته په سامان کې واچوي مقصد به په دې کې صحیح مقصد دا دی چې و به پیژني چې دا خو هغه پیسې دي چې موږ دوی له ورکړي وي موږ سره بیرته رالی یوسف علیه السلام ته پته ده چې دا د پیغمبر بچی دي دوی حرام نه خوري بس دغه یو ګناه وکړې وه چې ورور یې کوی ته وګرځو نور خدا داسې بدعمل خلق نو د پیغمبر نیکان بچی دي نو دا پیسې چې دوی واپس کور کې وګوري چخ په سامان او غله کې خو پیسې بیرته رالی نو لعلهم یرجعون چې نم راضي راضي به ولې وایي به پردی امانت هم ځان سره راوړی دی
خلکو لم پیسې ورکړې او هغه نه پیسې یېرې شو بېرته یې راته سامان کېښې دي یې غورځېدلې بیتي یېرې شوې بیتي بل پیسې به وپېژنې یوسف علیه السلام ته د دوی د اندازې نه پته ولګېده چې دوی غریبانان دي کېدی شي بل ځل رانه شي ولې پیسې به نه وي پیسې چې نه وي وایي چې اوښ په ټنګه دی چې ټنګه نه وي نو څه به پې وکړي غله شته خو چې په پیسو ده چې پیسه نشته نو غله به پسې راوړي نو یوسف علیه السلام نوکرانو ته چې دا پیسې واپس واچوي ولې بل ځل به راځي وبه وایي پیسې راسره شته نو بیا به لږ زر راشي مقصد یې څه و چې زر راشي فلما رجعوا الى ابیهم کله چې دوی واپس شو خپل پلار ته قالوا ویل یا ابانا ای زمونږ پلاره منع منا الکیل را روان وخت کې منع شو بند شو زمونږ نه پیمانه او راشن فارسل معنا اخانا ولیږه زمونږ سره زمونږ د ورور نقتل چې مونږ راشن راوړو غله وانا له لحافظون او مونږ به د ده حفاظت کوو پلار دې قصه وکړه چې سړی خو ډېر ښه سړی و نیک سړی و زمونږ یې ډېر قدر وکړ او ډېر احترام یې وکړ خو راته وی ویلې مونږ خو د یولسو کسانو غله راوړله او مونږ لس کسانو نو هغه رانه تپوس وکړو چې دا یولسم څوک دی مونږ وتل ورور هم دی او هغه وویل چې دې ځلې والې خو که بل ځل راځئ سړی به راولې هسې نه چې دروغ هم ویلي نو بل ځل یې رانه غله منع کړې ده چې بل ځل به چې ورور هم نه یې راوستې راشن به نه ملاوي وإنا له لحافظون دا ورور را سره ولېږه مونږ به څه کوو حفاظت به کوو دلته لحافظون چې ویلې دی د زړه نه ویلې دي د دې ورور حفاظت او خیال به ساتو د بنیامین دا د زړه نه وایي صحیح وایي په زړه کې همدا ده چې ورور په وجو پوره خیال به ساتو او یو ځل یې مخکې پلار ته ویلو چې ارسل معنا اخانا هغه آیات کې قالوا ارسله معنا غدا يرتع ويلعب وان له لحافظون يوسف را سره ولېږه مونږ به حفاظت کوو الته حافظون به دروغه ویلو زړه کې وچ بوزوی تي او کوي تي غرزو خو پلار تي څه ویل حفاظت کوو هغه حافظون د زړه نه نو بلکې په دروغه ویلو او دلته وان له لحافظون د بنیامین په باره کې جوي دا پرشتیا سره و زړه کې امداد چې دې سړی خیال بساتو بنیامین کې خیانت نه کړ اراده د خیانت نه قال یعقوب علیہ السلام ورته ویل هل قال یعقوب علیہ الصلات والسلام ورته ویل هل آمنکم ز اعتماد او باور نکوم پتا سو علیه د بنیامین په باره کې الا کما امنتکم مگر د سج لک څنګه چې می در باندې اعتبار کړي او علی اخیه د د ورور په باره یوسف کې من قبل مخ کې فالله خیر حافظا بس الله خه حفاظت کوون کې د استا سونه هم او هو ارحم الراحمین او الله ډیر مهربان دی په ټولو مهربانو کې د ارچانه ډیر مهربان دی زمانه هم په بنیامین الله ډیر مهربان دی بلارم د اثراتو نه پویش چې بنیامین بوزی خیانت نه کوي ولی دلته چې دوی تنګو د یوسف نه تنګو د بنیامین نه ډیر تنګ نه او اثرات او نخې متمالمی یی بلار دی په بچو باندې پویږي نو تیار شو چې زوی د سره لیګم خو داسې ادبار در باندې کومه لکه د ورور په باره کې چې مخکې مې در باندې کړی و د یوسف علیه السلام په باره کې امقه شانتي فالله اسبارم وتوسط والكم ولما فتحوا متاعهم كل چدي کلاو کل خپل سامانونا وجدوا بضاعتهم وي من دل خپل پیسې ردت اليهم چدي ته واپس شوي قالوا دي ويل يا ابانا اي زمن غبلار ما نبغي منګه نور سو غواړو نور سنه غواړو دي سړي نه هذه بضاعتنا دا زمنګه پیسې دي ردت الینا چې مونږ ته واپس شوي دي ونمیر اهلنا من بغلو راشن را وړو خپل کورنۍ د پاره ونحفظ اخانا او ډیر خیال بساتو د دی ورور ونزداد کیل بعیر او زیاد براوړو راشن د یو اوخ ذلک کیل یسیر دا غلو سنی چې د لګه دا سامان چې کله کلاو ک
چې وی کتل پیسې پکې واپس شوې دي ردت واپس شوې قرآن کریم ظاهر نه دسی معلومیږي چې دا ورونه پوه شو چې دا پیسې دي سړی موږ له قصدن بیرته راکړي دي خطا شوی نه دی نو ځکه پلار ته وایي یا ابانه ما نبغي د دې سړي نه نور څه وغواړو ډېر ښه سړی نه دی عزت یې مراله وکړه غلی یې مراله راکړه ورور راسره نه و د هغه راشن او برخه یې هم راکړه او پیسې یې مراله راکړه اوس هم چې موږ دې سړي نه د ورور ساره وو نه ورځو ورور نه ورولو دا به زموږ ظلم وي ظلم نه کوو ما نبغي موږ نور څه وغواړو نور ته څه نه غواړو یعنی دومره عزت زموږه بس دی که نه چې غلی یې راکړله او پیسې یې مراله راکړه دویمه معنا په کې چا دام کړې ده ما نبغي موږ ظلم نه کوو پلاره بغي نه اغستلی شي ولې دا خو پردۍ پیسې موږ راوړي دا خو امانت دی نو پلار ته یې وویلې چې غله به هم راوړو یو اوخ به زموږ زیات شي چې بنیامین بوزو او دا کیلون یسیر دا چې کوم هم راوړې دا ذالکه ضمیر دې ته راجې دی دا چې کوم هم راوړې دا لږه ده لږه څه معنا لږ وخت کار کوي ختمیږي او یا ذالکه کیلون یسیر که بنیامین دې راسره ولېږه زموږ دا پیمانه نور هم اسانیږي پیمانه معنا غله په اسانۍ بیا راله راکړي او چې بنیامین راسره نه وي نو بیا به په سختۍ راته یا به میلاو هم نه شي او یا به ډېره په سختۍ میلاو شي قال یعقوب علیه السلام ورته وویل لن ارسله معکم هیڅکله نه لېږم زه دا بنیامین تاسو سره حتی تؤتونی تر دې چې تاسو راکوئ ماته موثقا من الله لوز د الله په نامه باندې لتأتوننی به چې خامخا به راولئ ماته بنیامین الا ان یحاط بکم مگر که ګیروالی راغی په تاسو بکم په تاسو ټولو باندې فلما آتوه کله چې ورکه بچو پلار ته موثقهم خپلې وعدې او لوزونه قال اویل یعقوب علیه السلام الله على ما نقول الله په هغه خبرو چې موږ یې وایو وکیل ډېر ښه ذمهوار دی روانېدل یو ځلې چې من یخون مرتن یخون کل مرت یو ځل چې سړی خیانتګر شه بیا ته خلک یریږي کیدای شي بیا خیانت وکړي خلک وایي مخته بلا په بسم الله بیا نه صبرېږي یو ځل یې خیانت کړی دی یعقوب علیه السلام یریږي چې هسې نه بنیامین کې راسره بیا خیانت وکړي نو ورته ویې ویلې چې نه یې لېږم تر دې چې ما ته به کلک لوز د الله په نامه به قسم کوئ چې بنیامین به راولئ هسې نه چې ټول بیا راننوځي او بنیامین پکې نه وي داسې به نه کوئ الا ان یحاط بکم که په ټولو داسې ګیره راغی یو آفت یو مصیبت و ټول نه وی یا دوه درې درک پکې نه و او بنیامین هم نه و خیر دی خدا خو نه منمه چې نور ژوندي راځئ او یو درکې کمی دا د سره نه منم قسمونه چې ته واغستل وی ویل چې الله به زموږ په دې خبرو وکیل ذمواري څه معنی دا معامله موږ الله ته سپارو بچي چې راروانېدل نو نصیحت ورته کوي وقاله یعقوب علیه السلام وویلې یا بنی ای بچو لا تدخلوا من باب واحد من نوزی په یوه دروازه د مصر وادخلوا من ابواب متفرقه او ننوزی په دروازو جدا جدا وما اغنی عنکم من الله من شی زه نشم لرې کولی د تاسو نه د الله د مصیبت نه د ذریع عمرهم ان الحکم الا لله نه دی واک او اختیار د مصیبتونو د لرې کولو مګر صرف د الله سره دی علیه توکلت په الله مې ځان سپارلی دی وعلیه فلیتوکل المتوکلون او په الله دې ځان وسپاري ځان سپارېدونکي کله چې روانېدل پلار دې بچو ته به نصیحت هم کوي تدبیر به هم بیانوي او تقدیر به هم ورته بیانوي اولنی نصیحت یې ورته دا وکړه چې په یوه دروازه به نه ننوځي یعنې دې مصر کې د ننوتلو ښار ته ډېرې دروازې لکه زموږ دې ښار کې هم دروازې د ګنج دروازه او د سرکۍ دروازه او اسیا دروازه او پلانکۍ دروازه دا دروازې
نو چې کله زه ټول په یو دروازه منه نه وځي دوه وجه نه وتوي یو د نظر د وجه نه ځکه دا د پیغمبر بچی دی ډیر خیسته دی یوسف علی السلام ورونه دی کنه نو یوسف ته خو نه رسی خو خیسته خو دی نو چې ټول په یو دروازه نه نه وځي خلک به هم د نظره کی یو بل ډیر رونه استه لس یولس یولس ورونه چې په یو دروازه نه نه وځي سترګو ته جوړ شي نظر کیږي دسې مه کوئ او نظر العین حق نظر لګي او زمونږ استاسو په وخت کې خو دا نظر سم تجربه شوی دی بعضې خلک چې څنګه خوله وخوځئ کار روان شي ټک په ټک سره نظر لګي حدیث کې راځي نظر چې دی انسان قبر ته کوزی او اوښ کټوی ته کوس کیږي په سارو چې ولګي راپریوځي خلک یې حلال کې وی خوري او کله انسانان ترې مړه شي سعد رضی الله عنه غسل کوي او دوه کسان تیرېدل نو د ده د اوږه او ملا یې ولیدله دی ډېر سپین و ویله څومره سپین دی بس غریب راپریوته او ناجوړه شي نبی علیه السلام هغه دوه ته وویل چې تاسو خو ورور وجلی دی چې وم لیده نو ماشاءالله به مې ویلې و سبحان الله به مې ویل د الله یو ذکر ورسره ملګری کوئ د شیطان دا بد اثر ونش نو دلته د ده یو مقصد دا دی چې دا بچی مې د نظره نشي دویم دا وینا ورته ځکه کوي چې څوک ورسره ضد او حسد ونه کړي ولې د مصر خلک به په قار شي چې ښه د کنعان نه خو ډېر خلک را روان دي یولس خو صرف د یو کوره راغلل نو زمونږ دا غلې ختموي ځکه د خپل وطن خلک به قاریږي چې د بل وطن خلک راځي او غلې وړي د یو کلی والا نه چې بل کلی والا غلوړي خلکو له قار ورځي دا وایي زموږ حق دی هسې نه چې خلک د طبقار شي یولس واڼه راخطا ایسته یو څه کې غلو نو ضد به د سره وکړي جنګ جګړه ونشي نو په جدا جدا دروازو بیل بیل نه نوځي چې چاته پته ونه لګي نو نه به د نظره شي نه به د سره څوک جنګ جګړه وکړي خو یو اوسو ته تقدیر خی ګورې وما اغنی عنکم من الله من شی مخکې تدبیر اوس څه دی تقدیر د الله مصیبت چې راځي ګورې بچو زه دننه نشم لرې کولی زما په باره کې دا عقیده چرته ونه ساتئ چې زمونږ نه پیغمبر پلار به مصیبتونه لرې کوي زه مصیبتونه نشم لرې کولی ولې ان الحکم الا لله د مصیبتونو د لرې کولو اختیار صرف د الله سره دی په الله ځان وسپارئ ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم کله چې داخل شو دوی په هغه طریقه چې دوی ته امر کړی د دوی پلار ما کان یغنی عنهم نو دا پلار چې لري کې د دې بچو نه من الله د الله د مصیبت نه من شیء اذ شیء الا حاجه مگر یو ارمان فی نفس یعقوب فزړه د یعقوب علیه السلام کې قضاها چې د پوره کړه خپل ارمان وانه لذو علم او يعقوب عليه السلام ده علم خاوند لما ده دي وجنا علمناه چې موږ ته علمونه ورخودلو ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن ډېر انسانان نه پويږي الله په دې آیات کې او عقیده مونږ ته بیانې ټول انسانانو ته پلار بچی لګل تدبیر او ته خو دې چې بچو په جدا جدا د دروازو نه نوځي چې د نظر نشي او په کار د چې د سیوش د دې خلکو مجبه مزاج ده که کمزه کې ورونه ولي دل چټول علمان یالله وي ټول علمان دي ټول چې علمان شوي دي په دې باندې ډیر زیاته خرچه شوي دا ډیر خلک به پازاب شوي ډیر تکلیفونه د دوی سره تیر شوي نو نسوک ماشاءالله وي نسوک سبحان الله وي نسوک ذکر کوي بس وي ستاسو مزیدی ټول د مخې نو ټول د مخې چې مدرسو ته تلل ټول د مخو ډېر تکلیف تیر کړی دی په کار ده چې یو نعمت سړی د چا سره وویني د الله یو ذکر وکړي ځکه د انسان له الله نظر ورکړی نظر کې اثر دی او انسان ته تکلیف ملاویږي یعقوب علیہ السلام چې کوم تدبیر استعمال کړ بچو په باره کې چې تاسو په جدا جدا دروازو نه نوځئ اوس الله مونږ ته عقیده راغی هغه دا ده
ګوره دا یاد ساتئ بچو خو د پلار په خبره عمل وکړه خو ما کانه یغنی عنهم پیغمبر دی کنه د پیغمبر په باره کې به دا عقیده نه ساتئ چې تکلیفونه لرې کوي د خپلو بچو نه تکلیف لرې نه کوي بیا هم پې تکلیف راغی سره د دې چې د ده په تدبیر عمل وکړه خو حادثه بیا هم پکې پیدا شو او درنه حادثه پکې پیدا شو غټه حادثه یعقوب علیہ السلام ولی دس ویل الا حاجتا فی نفس یعقوب دا د یعقوب علیہ السلام په زړه کې ارمان د ار پلار په زړه کې ارمان چې بچو ته نصیحت وکم هغه خپل ارمان پوره کړ بچه بغټی سړې بای ګیره کې به سپین لګی دې د بچو پلار بای خو خپل پلار ته سوې چې په دې لار لاړ شه د سې لاړ شه په سرک چې اوړي احتیاط کوه په دې عمر کې موږ ته والدین نصیحت دا کوي چې یاره سرک کې احتیاط کو پلان کې ځای کې احتیاط وکړه ولې د هر پلار په زړه کې دغه ارمان چې بچی ته ښه لاره وښي بچه به غټ سړی پوهېږي به خو دومره ده د پلار سی یو خواهش هغه د پوره کړه د دې آیات مقصد دا دی چې یعقوب خپل ارمان پوره کړه تدبیر یې وښوده خو ګورې تدبیر د تقدیر مقابله نشي کولی تدبیر به صرف ته بیانې د تقدیر مقابله پې کېږي نه تدبیر صرف بیان کړه و انه لذو علم الله یې صفت هم کوي چې یعقوب علیه السلام ګوره ډېر د علم والو دا هم د هغه پویه ده چې بچو ته یې ښایسته نصیحت وکړه د نظر نه یې بچ کړل او د خلکو د جنګ جګړو نه یې بچ کړل خو دا علم د کوم ځای نه و لما علمناه د دې د وجې نه چې دا علم موږ ورته ښودلی وو ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه ددي جانا چديوس أتم مقام نها ويا آيات پوري بزي بدي مقام كي ورون رالل بنيامين سردخ پل تعرفو كو زاني وتو خودو بیا چې واپس کېدل د ده جام ورکشه او حادثه پکې پیښه شو بنیامین ایسار شو ولما دخلوا ارکل چې دوی داخل شو علی یوسف په یوسف باندې آوا الیه ځان زی ورکه ځان سره اخاه خپل ورور ته قال ورته ویې ویل انی انا اخوکا زه ستا ورور یم فلا تبتئس مخف کیگا بما كانوا يعملون پا اغی چی دوی کم عملون کئی بنیامینی ده زان سر بوتا بنیامینی زان لبیل کا آوا الیه مانا زان سر کینو ده دی زان سر کینو ده پاری و تاریخی وجه دام رازی کدسی داری که زان سر کینو چی رازت ما سر کینو ده ورون با پی اعتراضو کی چې بادشاه صاحب وزیر صاحب دا سړی ته څه پېژنې موږ ټول ورونه دا کینې ځان سره موږ نه کینې څه وجه ده نو یې ده ډوډۍ تیاره کړه ویې ویل چې دوه دوه کسان به کینې غور ته به دوه دوه کسان کینې د دوو کسانو پینډه به جوړه نو هغه خو یولس کسانو نو پنځه غوره برابر شو نو دوه دوه کېناسته لس پوره شو بنیامین ځان له پاتې شي نو ده چې ورته وکتل ولې هلکه وی ما سره څوک نشته یوازې وی راځه ما سره کینه خیر دې خبره نشته نو په دې طریقه باندې ځان سره کینه او بیا لیکه چې راځه ما او ته بدلته وکړه نو دا هغوی د زړه نه هغه شک ختم شو چې زه دوه دوه کیناستلو دې ځان له بادشاه وزیر ځان سره کینه اوس خبره نشته په طریقه باندې کار کوي ځکه وروسته راځي کدنا له یوسف الله وی دا طریقه ورته ما ښودله نو چې کله کینه او هغه ته ویلې ګورې زستا ورورې ما فلا تبت اسم ما كانوا يعملون مخه فکیګه چې کم کارونه دوی کړی دي ورونو د سره چې سکړی کم ظلم زیاتې معلومیږي چې دی بنیامین سره دوی بد کول خې او سره نه دی کړی نو خپګان نور ختم کولې ختم کا ورور دی وزیر دی کنه نور خپګانونه ختم کا او یا فلا تبت اسم بما كانوا يعملون زمان او کران چې کوم عمل اوس کوي پاغه باندې خپه کیږي زمان او کران با جام رالی ستا په سامان کې بیگ دی پتا بغلا ثابتيږي په دې باندې خپه کی دا کار به مونږ تاسو سره کوو د مخ کې نه پویږي فلما جهزهم ارکلې چې
تیار کدوی لربی جهازی هم دو دوی سامان جعل السقایتا کی خدا جام لوخه فی رحل اخیه فبار دورور کی ثم اذن مؤذن بیا آوازو کی یو آواز کون کی ایتها العیر اے قافلے والو انکم لسارقون تاسو خامخا غلیئی سامانونو با تیاری دل پا دی با ٹیم لگی دو رزی باو لگی دلی بے بے تڑل تا دو خانو سفر دا بڑیر پا قلا رکی دا او با بے اکڑل و خوراکون بے ورکل و بے بحرکت کی دا یوسف علیہ السلام دا ارون یول سوان زان لندی راغلی دا کنعان نغٹ قافل راغلی دا دویم پک یول سرون راغلی دیر خلق راغلی دی نورم راغلی زکر ارچا کر غلنو دا ارکور نخلق راغلی دی سامانونه چې تیار شو د نوکرانو ته ویل سقایا سقایا د بادشاه د دی وزیر د سکلو لوخه سقایا وته زکوي خدا د سې لوخه او چروسته د دین بیا پیمانم جوړه شوې ده الته تو سواع الملك وي عجیب لوخه کې دې شي مخکنی بادشاه وزیر پکې وبس کړي د یوسف علی السلام نه مخکې چې کوم وزیر خزانه و اغه په کې وبس کلی د سرو زرو نه جوړو نو یوسف علی السلام چې وزیر شدی پیغمبران په سرو زرو کې خوراکونه نه کوي نو د دې پیمانه جوړ کړ چې په دې باندې غنم چې دې تلی را تلی نه پېت جوړ کړ نو ځکه دوه نمونه و ترایز چې مخ کې سقایا و د اوبو لوخه و اوس چې دې د پیمانه د پاره استعمالي د دې خپل ورور په بار کې دا لوخه ورواچ چې دوی روان شو مزل وکړه د خار نه مصر نه په وتو کې شو دغه دی چې پولیس سر پسې ورمنډې وي صبر صبر ودرېږي چې ودرېدل اے قافلې والاو غلام کړی ده ایتها العیر ته ځکه وایي چې د کنعان نه ډېر خلک راغلي دي تاسو غلا کړی ده قالو دوی ویل و اقبلو را مخامخ شو علیهم په دوی باندې ماذا تفقدون تاسو نه څه شی ورک دي د یوسف علیه السلام ورونه را مخامخ شو کله چې سړی غل نه وي هغه په نیغو سترګو مخامخ کیږي د یوسف علیه السلام ورونو کې غلا نشته ځکه په نیغو سترګو را مخامخ شو چې څه دنه ورک دي موږ خو څه غله نه یو ډاډه راله ډاډه قالو د یوسف علیه السلام نوکرانو ورته وویل نفقدو موږ ورکو سواع الملک پیمانه د بادشاه ولمن جاء به او چا چې دا پیمانه موږ له راوړل او پیدا یې کړل حمل بعیر اغلب بار د یو اوخ په انعام کې ورکو و انا به زعیم او زبه زمواری دوی و تویل د بادشاه لوخه ورکته سو وړه خبره نه د بادشاه رانه سرمنه پیو بس وجنی چا چې دا جام پیدا کو مونږ لرا کو نو زه ول یو اوخ ډک د بار سره د غنمو غلی سره دا ول په انعام کې ورکو مزیز مواری مزی ورکوم خدا جام پیدا کی ځکه شاهید بادشاه جام ورک د دینه معلومیږي چې دا نوکرانم د دې راز نه دنه دی خبر کړي جام په خپل لاس یوسف علی السلام راغست دی د بنیامین په سامان کې بل سو کې دنه دی خبر کړي قالو د یوسف علی السلام ورونو ویل تالله په الله قسم لقد علمتم تاسو ته خو پته ولګېده ما جئنا لنفسد فی الارض موږ نه یو راغلي چې ورانه وکړو په دې ځمکه مصر کې وما كنا سارقين او منگ د مخ کې نمغله نه یو تلا بالله قسم نتا پکې د مبالغه د پار راز لک بالله والله تاسو ته پته ده د یوسف علی السلام ورونه وای چاته وای دی نو کرانو پولیسو ته وای چې دا موږ دلته څو ورځې تیرې کړې دوی ډېرې ورځې تیرې کړې دي ځکه غلط کې بدل ته ټایم لګي د خلک بډیرو بیا به نمبر راته بیا به هغه ول تعالی نو دې کې به ورځې لګېدلې وای تاسو ته په دې څو ورځو کې به زمونږ پته لګېدلې کنه موږ ورانکار یې نو او نه موږ پیشوارانه غلم نه یو داسې هم نه ده چې موږ د قصبي د مخکې نه غله یو دا غلام په موږ کې نشته قالو د یوسف علیه السلام پوځیانو پولیسو ورته وویل فما جزاؤه سبې سزا د غغل ان كنتم کاذبین ک تاسو دروغجن وختلې تاسو خوای چې موږ غلنه یو که په دې خبره کې دروغجن شوي او غله شوي
نغله له بس سزا ورکوای تا شرط وای کنه خلک وای کنه کدا شمه د سره پیدا ک به بسئی نو دوی متوی چې کدا غل غلا در کی راو ته بیا بسئی سزا به سئی سبا کو د غل سره څومره سزا به ورکو. قالو یوسف علیہ السلام ورونو تل جزاؤه سزا د غغل من وجد فی رحله اغه سوک چې مند شو دا جام دا لوخ دا غب سامان کی فهو جزاؤه ام دق غل سزا دا بس غل بد تشپارو غل بد تپریدو كذلك نجز الظالمین دغه شانتی چې سزا ورکو مونږ غلو ته په خپل وطن کی ملت یعقوبی د یعقوب علیہ السلام دین دسیو او دا ملت ابراهیمی مو تر ډیره پورې دا د بنی اسرائیلو دینو چې غل چې به د چا نه غلا وکړه او ګیر به شه غلا به پې ثابته شوه نو دا غل به تر یو کال پورې د دې خلکو غلام مری به بس سخت سخت کارونه به یې پې کول لکه اوس چې غل جیل ته واچي جیل به مو نوکر خدمت به همتیا غست. د مصر قانون دا نه دی مصر کې د غل بله سزا ده خو په کنعان کې د یعقوب علیه السلام په دین کې د غله دا سزا ده. نو ځکه د غورونه وایي د یوسف علیه السلام چې چا سره سامان تاسو پیدا که دا جام بس دا غل به درته پرېږدو ځکه موږ په خپله علاقه کې غله له داسې سزا ورکړه. دا خبرې ډاډه ځکه کوي چې دوی ته پته ده نه بنیامین غل دی او نه موږ غله یو د ځانو ته پته ده. فبدا اشرو وکړه باوعیتهم د هغوی په سامانونو قبل وعاء اخیه مخکې د سامان د ورور نه ثم استخرجها بیا راوویستلو دغه لوښی من وعاء اخیه د سامان د ورور نه كذلك کدنا لیوسفا دغه شانتې طریقه مونږ ښودلې و یوسف ته ما کانا نو یوسف لیأخذ اخاه چې راټینګ کې راونیسي خپل ورور فی دین الملک په قانون د بادشاه کې الا ان یشاء الله مگر کیږي هغه چې الله سه وغواړي نرفع درجات اوچتو په درجو کې من هغه څوک نشا او چې څوک مونږ وغواړو وفوق كل ذي علم عليم او ذا قاس ذا ار ذا علم ذا خاون ذا يوبو يزاد شتتي الله دي تلاشي شروش تلاشي كي دارك يوسف عليه السلام دي سيامرونا كيش اول بنيامين ذا كيش اولي بنيامين شروع كده وي او جام راوته وي نو دلتا با ذا خلقو شك راغلي وي چه تاسو ذا دارك ذا دي زينة سنگ شروع كده معلومي كي چه ذا جام تاسو اخيو نو د دې شک نه ځان بچ کو بنیامین رستو کو د انور تلاشی مخ کې کړه اخیری نمبر د بنیامین راغی بچ دې کم یو نه به تلاشی غستل هغه برې تاول چې موږ د تویل کنه موږ غلنه موږ د تویل کنه موږ غلنه اخیری چې بنیامین تراله تلاشی له موږ د تویل موږ غلنه بس دا یو کس ته زر زر تلاشی چې تلاشی شروع شو جام تیر ووت. نو سوال دا دی چې جام را ووت لوخه بنیامین نه بنیامین به په دې ځای کې څومره خرڅسترګې شوې څومره به ملامت شوې د غله نوم پرې راغی بدنام شو او غلا یې ګورې کړم نه ده. دا خو یوسف علیه السلام دا جام راغستی دی او د ده په سامان کې اچولی دی. نو یو پاک سړی بدنام شه که بدنام نه شه بدنام شه په حقیقت کې خو پاک دی. نو الله وایي وکذلک کذلک کدنا لیوسف دا طریقه یوسف ته ما وښودله یوسف ګناهګار نه دی ځکه دا خو ګناه ده چې د پاک سړی په جیب کې ته غلط شی ورواچ دا خو ګناه ده. خو دلته یوسف ځکه نه ګناهګاریږي الله ورته وایي داسې وکه ولې وکه ته وایي د الله رب العالمین په هر کار کې د الله رب العالمین رازونه یي راز دلته دا دی چې د الله یو پیغمبر دی یعقوب هغه لږ جړی هغه باندې تکلیف راولي بنیامین به دلته غلا وکړي ایثار به شي نو هغه به وجاړي او پیغمبرانو باندې الله جټکې راولي یو پیغمبر له جټکه ورکوي نو ځلکه طریقه ورته جوړه شو د الله رازونه دي که نه یوسف داسې کارونه نه کوي دا خو ظلم دی زیاتی دی عام طور باندې. خو دلته دا ظلم ولې وشو دا زیاتی په ظاهره کې الله وایي دا طریقه ورته ما ښودلې وه د الله تدبیر کدنا طریقه وه ما کانا نو یوسف علیہ السلام چراونی سی ورور فی دین الملک پا قانون دا بادشاہ کی دی ملک مصر کی چی دا کم قانون دا بادشاہ دے پا دی کی راونی نیو ولی دلتا دا غلط سزا بدل ہوا نو کم قانون کی راونی نیو دا یوسف علیہ السلام دا ورونو او دا پلار پا قانون کی راونی
درجه ولو چتولی کسوک دا وې دا خو بنیامین بی عزت شه الله ول عزت ورکی کنه او ده هر د علم د پاسا عالم د پاسا عالم شتا کی یوسف پویده الله وې د عالم د پاسا عالم شتا هغه سوک ده الله ارسم رچ وسړی پویه ده اخله کوې د سر د پاسا سر شتا د عالم د پاسا عالم شتا چې الله ده به د ټولو نه پویه ذات الله ده قالوا ورونو د یوسف علی السلام ال ای یسرق ک بنیامین غلا کړی نو لری خبره نه دولی فقط سرق اخو له غلا کړی و د دی ورور من قبل پخوا فاسرها یوسف دا خبره یوسف علی السلام پټکړه فی نفسه پزړه کې او جواب ورنک ولم یبدها لهم دوی ته ښکار نه کړه قال وتوی ویل انتم شر مکانا تاسو ډیر بد خلق یی بد حالت والای والله اعلم بما تصفون او الله خبر دې چې تاسو کوم خبرې کوي ښکار خبره دې چې تلاشی واغستله بنیامین سره سامان راووت نو بنیامین ظاهری تور باندې غلش چې غل شورونه غریبانان خجالت شه ځکه چې اول ډیر ډاډو چې رمنګ لانه د کډه ورور کې غلا راووته نو اوس دا نور د ځان صفائی کوي وی ویل کتی بنیامین غلا کړی نو دا ګرم نه دی دا د سیل می غلا دی د دې ورور هغه غلا کړی و عادت ته دا د تغلی دی بعضی ګنا په خلکو کې واقعا عادتی را روانه لکه غلا دا ما عادتی غوند شه دی بعضی خلکو د ډیر ضرورت هم غلا ته نه خو قسم جوړ شوی دی اوس د دکاندارانو ګوره دا خیانت کوي دوکه کوي فراډ کوي د ډیر ضرورت هم ته نه خو له شلو په فرق بیا به هم دوکه کوي ولې په دوکه کې عادت شوی دی یو ځلې نو اوس دوی وایي د ده یو ورور هغه هم غلا کړې وه یوسف علیه السلام هغه خبره ورته رایاده شو زړه کې پټه کړه جواب یې ول ورنکه بس چپ پاتې شو ولې که جواب ورکوي خو ښکاره کیږي که نه نو جواب نه ورکوي اوس دلته سوال دا دی پوښتنه دا ده چې یوسف علیه السلام خو دوی یاد کړ چې د دې بنیامین یو ورور هغه هم غلا کړې وه نو یوسف کوم غلا کړې وه د هغه غلا په باره کې مختلف روایت راغلي دي یو روایت پکې دا دی چې دا پکې لږ مشهور دی ځکه ملت یعقوبي او ابراهیمي کې طریقه دا وه چې څوک غلا وکړي نو غل به د چا نه چې غلا کړي دي هغوی په کور کې یو کال خادم نوکر مرئی پاتې کیږي لکه اوس دلته بنیامین سره هم دا لوبه کوي دا یوسف علیه السلام چې دی د یعقوب علیه السلام یو خور وه د هغه خور وه د ده ترور شوه د پلار د طرف نو دې ترور ته دا وراره ډېر زیات ګران و ډېره مینه یې ورسره او واقعا ترندو ته وریرونه ګران یم همدسې ده نو دا ورته ډېر ګران و چې ګران و ته نو دلته به ورپسې یعقوب علیه السلام خفه کېده هغې به ځان سره بوته شپوله چې مونږ کره به یو څو ورځې تېر دی به خفه و جواب به ور ولېږي چې شا به یعقوب دا یوسف راولېږي چې دلته به راغی ترور به خفه و ورپسې به راله بیا به یې بوته د ځان سره نو دې ترور یې سوچ وکړه دا یوسف ته یو کال له ایسارومه چې یو کال ما سره پاتې شي نو د یعقوب علیه السلام دا د اسحاق علیه السلام د اسحاق علیه السلام چې د دې ترورې پلار کېږي د یعقوب علیه السلام هم پلار دی یا اسحاق علیه السلام او د ابراهیم علیه السلام ژو د هغه یو کمربند و او هغه ته د خپل پلار ابراهیم علیه السلام نه پاتې و د ملا نه به یې تړه یو پټه وه د سرمنې مخکنو خلکو به دا کمربند یې تړلی او بیا دې خلکو ځکه تړلی چې دوی پرتوګ نه اچو دوی به لنګ اچو نو لنګ چې دی هغې د پاسه به یې کمربند راتاو که چې لنګ پرې مضبوطي لکه ربړ یا پردوغاف دا تار چې د دې لپاره استعمالی ده نو هغه کمربند دې ترور کرو نو د ده د ملا نه یې وتړو د ته یې ویل زه لاړ شه خپل کور ته بس دا راروان شه کور ته راغی ورځ دو پس دا ترور په منډه راله او په قار ده او وی ویلې چې یعقوبه ورور ته ویلې زموږ د پلار او د نیکه هغه نبوت میراث هغه کمربند ورک دی او ما خو کور کې ډېر زیات وکته خو دا یوسف راغلی او دا داسې ورانکار شانتې دی په هر څه کې ګوتې وایي چې هلته راشي یو شیان ترې په قلاره نه پاتې کېږي ګوتې یو ځای له ګوتې وړه بل
او د برا پټ کړي هغه وته لخورې زما بچی غلاګانې نه کوي وای نه وای سپته لګي ګورې دا د شوران کارې شانتي دي وای زه وی ګورې چې وکته دا غب ملا پوری کمر بند تړلې ها وای ما ته تنول چې دا غل دي د دستر کې الته معلومې دي بس باندې وته جوړ کړ چې غل دي اوس قانون خدا دی په دغه دین کې چې غلای وکړه که غټ ته که وړو کې بوی ځان سره یو کال الته پاتې شي نو د ترور د مینې د وجه نه دا لوبه جوړه کړه چې د یوسف د ځان سره ایثار کی لکه یوسف چې کومه لوبه بنیامین ته جوړه کړله دغه لوبه یوسف ته جوړه شوې وه په ماشوموالي کې نو بیا په هغه وخت کې یوسف علیه السلام مشهور شوی په ورونو کې چې غله د ترور نه دې کمربند راپټ کړی و نو دا ورونه ځکه وایي که د بنیامین غلا کړې ده نو د ده ورور هم غلو که نه ورور یې موږ شرمولي د ترور نه یې کمربند راپټ کړی او څوک وایي چې دغه ترور چې کوم سخرو هغه بت پرست او د ترور چې کوم سخرو هغه داسې بت پرست راته نو یا بل څوک مشر په دې کورنۍ کې نو دی یوسف علیه السلام ته د ترور ویل چې دا بت دې پټ کا او کور ته ویسه ده را وړی و دا خو وړوکې او په هغه بت بې لوبې کولې د لوبو شی ورته ښکا او هغه یم د لوبو شی نو بیا خلق خبر شوی و بت پسې ګرځېدل وړو ویل چې هغه بت خو د یوسف سروال ته یې پلوبې کولې وایي دا خو غل دی نو ځکه وایي چې این یسرق که بنیامین غلا کړي د ده یو ورور غلا کړی وه من قبلو مخکې خو دا اولنی تاریخي روایت پکې صحیح دی چې کمربند یې راپټ کړی راپټ کړی نه و خو د ترور ورپورې په ملا پورې تړلې یوسف علیه السلام ورته لږ غوندې په قار شو انتم شر مکانا ډیر بدترین خلک یاست اشاره ورته وکړله دوی ته وایي چې تاسو داسې بدحالې غوندې خلک معلومیږي داسې ظالمان غوندې معلومیږي نور یې ورته څه ونه ویلې اوس والله عالم بما تصفون الله به خبرې چې تاسو څه وایي تاسو وایي د ده ورور غلا کړی اوس به دا الله ته پته وي د هغې د سره زه رښتینولي نه کوم خو موږ سړی ګیر کړ او غلا پکې راووت قالو دوی ویل یا ایها العزیز اے عزیز مصر ان له ابا شیخا کبیرا د ده پلار دی بوډا ډیر فخص احدنا مکانه ونیسه یو کس په موږ کې د ده په ځای باندې انا نراک من المحسنین موږ تا وینو د نیکانو نه د دې نه معلومیږي اوس پورې یوسف علیه السلام وزیر و اوس چې دی عزیز مصر شو عزیز مصر د هغې نه رتبه اوچته وه نور یې ترقی کړې ده هغه رتبه وله الله ورکړه کومه رتبه چې د زلیخا د خاوت وه هغه رتبه ده ته میلاو شو نو سوال یې ورته وکړه چې د ده یو پلار دی او ډیر بوډا دی موږ کې بل کس د ده په ځای ونیسه ځکه ښه سړی ښکاري په بوډا به لږ رحم وکړي پلار یې ورپسې خفه کیږي قال معاذ الله یوسف علیه السلام وویلې پناه غواړم په الله باندې ان ناخذ چې موږ دی ونیسو الا مگر من نه نیسو موږ مگر هغه څوک بنیسو من وجدنا هغه څوک چې موږ موندلی دی متاعنا خپل سامان عنده د هغه سره انا اذن لظالمون موږ به په دې وخت کې ظالمان شو معاذ الله ځکه وایي لکه موږ چې وایو استغفر الله دی ورته وایي دا څه کوئ ما ګنهګاره وایي غل به پرېږدمه او پاک سړی به پکې کینوم دا خو ظلم دی بس چا سره چې سامان پیدا شو دقه به موږ سره ایساري فلم مستی اسو منه خلصو نجیا د دې جنه نهم مقام تر ستسی و اتی آیات پوری په دې مقام کې خلاصه و حاصل دا دی چورون خپل منځ کې جرګه کوي چې ګورئ بنیامین را نه ایثار شو او چې اوس کور ته زو ټول زولس واڼه بیا بنیامین نه وي هغه زوړه زړه قصه شوه ټول لاړلو یوسف نه اوس به ټول زو بنیامین بنی نو پلار به خفه شي نو داسې کودې مشر ورو ورته وویل چې زه به م ایثار شم چې د پلار تسلي وشي نو بیا قافله هلته رسیږي او پلار یې خبرېږي نو دا په دې مقام کې بیانوي
فلما استيأسوا أركل جنا أميد شمنه ددي بنيامين ببارك يامينه ددي دغنا يوسفنا أميد شو جدي منلا دورور نراكي خلصوا نجيا جداشول جرجي وكر قال كبيرهم أول دوي تاغ مشر ددي ألم تعلموا آيات شنو أن أباكم ستاسو بلار قد أخذ عليكم موثقا أغسطي وتاسونا موثقا بوخ لوز من الله إذا الله بنم ومن قبله أو مخكي أخوة ما فردتم في يوسف سمر قصور أو كميكو تايكر إذا تاسو دي يوسف ببارك فلن أبرح الأرض نزو نبري دم دازمك دا مصر نجو دا كيغم دا دي مصرنا حتى يأذن لي أبي چه إجازة را تبلا روكي چه رازة كورتا أو يحكم الله لي يا با الله را ليو فيصلوكي وهو خير الحاكمين الله غور فيصلكي دوية تا چه پتا ولگي دا چه ورورم نخلاسي نو جرگي وكرخ پل منس كرا طول شو لس کسان دي طول سڑي دي پا خبر پوئي پا دي جرگا كي دي مشر و طويل يهودا يا يهوزا چې تاسو ته پته نشته چې موږ راتلو پلار زموږ نه قسم اغسته دي او موږ هم سره قسم کړو اوس چې موږ لسوانه زو او بنیامین نه او د دینه مخ کې یو خیانت او کوتای او کمې موږ په یوسف کې کړې و چې لسوانه روغ لاړلو او یوسف را سره نو پلار به زموږ ډیر خپش اس پدیزه کې دوی صادق دي رښتینی دي د پلار د خپګان غم کوي نو د مشر رو رو تل طریقه د سده چې زه د مصر نه جدا کیږم بس تاسو لاړ شئ زه بدلته ایثار شم نو زه پلار به موي چې حادثه راغلی ده په دوه راغلی ده نو زړه ته به شک نه راځي چې دوکه ده بس حادثه وراله یا به راپسې پلار جواب راولیږي چې راځه کور ته او یا با الله فیصلو کی منډه را منډه وامه ک بنیامین را خلاص کم پس طریقه باندې سلار ولا جوړه کم او دا سړی دا وزیر چې دې مهربانه شي س طریقه وش ارجعوا لار شي الى ابيكم خپل پلار تا فقولوا دا وتو يا ابانا اي زمنګ پلار ان ابنك سرق استازوی غلا وکړه وما شهدنا او من گواهی نه ورکو الا بما علمنا مگر دا اغه چې په سبا نه من خبر یو و ما كنا للغيب او نه یو من د غیب حافظین خبر لرون کی مشرور ته طریقو خو د جپلار به څنګه خبر وای چې لاړ لې پلار ته به وای چې ستا زیو غلای وکړه خو من چې سمرا و ما شهدنا گواهی د سو ورکو بما علمنا دا اغه گواهی ورکو چې منګه په سپو یی زمن د سترګو په وړاندې د بنیامین د سامان نه چې دی د بادشاه جام راووت خو ما كنا للغيب دلته د دوی په زړه کې مې یو شک شته هغه دا دی چې بنیامین خو غل نه دی د دې نه قیمتي قیمتي سامانونه یې لیدلي غلا یې نه ده کړې او یو سړی چې غل نه وي او غلا ورسره راوځي خلک لږ شک کې پرېوځي چې دا به څه چل شوی دا به څه چل شوی نو د یوسف علیه السلام دا ورونه وای پلار ته به ووایي وما كنا للغیب دا بنیامین څه وخت زموږ نه غیب شوی و او د دې وزیر سره یوازې شوی اوس دلته څه سمجوته شوی د دوی زړه کې شک راځي شکمن شوی دي نو وما كنا للغیب چې دی زموږ نه غایب و نو دغه وخت کې حافظین موږ ته پته نشته چې څه شوي دي خو زموږ د سترګو په وړاندې د کې غلا راوتې ده بس دغه ګواهي ورکو واسأل القرية التي او تپوسو کد وسیدون کد کلی اغه نہ کننا فيها چمن پاغي کیو والعير التي او د اغه قافلینا اقبلنا فيها چمن را واپس شراغلی پاغي کی و اننا لصادقون من رشتنی بلار ته بده سی وای چې د اغه کلی والا او دلته اهل لفظ مضاف شده مقدر دی واسأل اهل القرية التي د اغه کلی د وسیدون کنه تپوسو که خیر دی پلار به نه مانی خپه بای چې نه بنیامین خو غلا نه کوي اولی زما په زوی کې غلا راووت نو پلار به ډیر پریشان ای مانی به نه نو پلار ته به وای چې راځه چې لاړ شو مصر ته به دی بوزو د کلی خلکو نه به ته بوسو کې ټول د کلی خلک ولاړو او تالاشي وشو د بنیامین سره غلا راووت
دویم دی قافلې نه لږ تپوسو که زمونږ د کلي نه ډېره غټه قافله تلې ده. موږ چې کومه قافله کې واپس رالو قافلې والا هم دا وایي د هغوی د سترګو په وړاندې په ده کې غلا راووته او موږ رښتیا وایو. راورسېدل پلار ته قصه وکړه. قال بل سولت لکم انفسکم. هغه ورته وویل نه بلکې ښایسته کړی دی تاسو ته ځانونو امرا یو کار. فصبر جميل زب صبر كما خيست عسى الله امید دے دے اللہ نا ان یاتینی بهم چراب ولی ما تا طول جميعا پیوزے انه هو العلیم الحکیم اللہ دے پوی حکمت والا. اخلا کوئی وے مار چچلے دے پڑی نم یری. اس یعقوب علیہ السلام مخ کی اوزل چچل شوے دے دیولونو چچلے ہو یوسف ته بوت او کویته او غرزه او سی ویل چې شرم خو خور دلته بنیامین کې غلا خو راوته ده. نو پلار ته چې ویل پلار یې نه مانی ولی دې خلکو یو ځل مخ کې دوکا کړی ده او دوکا مار کبه ورسته ارسم رښتیا وای خو خلک یې سره نه مانی. دروغجن چې ارسم رښتیا وای اعتماد یې ختم شي. اصل الله خو پیغمبران دی ګوره د الله نه نا امیدی نه کوي ته ګوره. صبر جمیل کوما چغې نه وام فریاد نه کوم مخلوق ته شکایت نه کوم څوک نه ملامت کوم بس خپل الله ته صبر کوم او امید ته وګوره په الله یقین دومره ښایسته دی. امید ته د الله نه چې دا ټول براولي. دلته ټول څوک دي درې شو کنه. یوسف ورک دی هغه متریات شه بنیامین اوس ورک شه او ورسره یهودا هغه مشر ورور هم پاتې شوی دی. جميعا ذكر ولچ درې کسان دي درې وانه به الله را وتولى عنهم مخي واړو د دې بچونه یو طرف ته شو وقال وی ویلي يا اسف هاي افسوس على يوسف ابو يوسف باندې وبيزت عيناه او سپين شو د سترګې من الحزن د غم د وجنه فهو كظيم ده خفغان نه زړه ده ډکو. هغه خلک وی وی نوی غم زوړ غم را تازه کوي دسې ده. اوس نوی غم دا راغی چې بنیامین ایسار شو یهودا ایسار شو دو بچی ایسار شو ورک شو. نو دې نوی غم ده ته زوړ غم د یوسف ډېر را تازه کوي. بل دا نوی غم لږ اسان هم دی. دلته خو ژوندي دي ځای معلوم دی خو کیس پرې راغلی دغلا. او زوړ غم دا دی چې یوسف ورک دی او کلونه وشو تقریبا دا دی چې څلوېښت کاله پوره شو. نو مخې ته واړه مخ اړول د دې دپاره دي چې جړا وله ورتلله بس د خلکو نه جدا کېناستو په جړا شه. یا اسفا هی افسوس علا یوسف په یوسف باندې زما ډېر افسوس دی او بیزت عینا هو سترګې سپینې شو د ډېر اوښکو د لاسه سترګې دا تورې ختم شوي. بیا وروسته زمانه کې نظر هم ته لاړ ړوند شو او زړه یې د غم نه ډکو. بس یوسف هغه غم هغه نه هېرېدونکی غم دی درون غم ځکه دی چې یو خو د یوسف په شانتې بچی و او بل دا دی چې لاړ روغ جوړ د کوره ووت او دوی ورک او بانه پیدا وشوه چې شر مخ وخوړه. قالوا خلقو طويل تالله بالله قسم تفتأو تهميشي تذكر يوسف يوسف ياده بلارتوي حتى تكون حرضا تبر رنزور شي كمزور بشي او تكون من الهالكين يا بتمرش بچي دي بلارت نسيت كي چي بلارا ار وقت دا يوسف ياده او جاړه او جاړه دا ډير جړا بدي رنزور کی نا جوړ بشي یا به مړ شي دا تکلیف دې ځان ته جوړ کړی دی. قال هغه ورته وویل انما اشکو بثي وحزني الى الله زه شکایت کوم بسی د خپل ښکاره غم وحزني او د پټ غم الى الله الله ته واعلم او زه پوهیږم من الله د الله د طرف نه ما په هغه څه لا تعلمون چې تاسو نه پوهیږئ. بچو ته یې ویلې زما غم که پټ دی او که ښکاره دی شکایت صرف الله ته کوم. شکایت څه مانا؟ دا غم دا زړه الله ته تشوم زړه خو هم تشول غواړي
سړی باندې غم راشي زړه به چاته تشي. نو پیغمبران زړه مخلوق ته نه تشي چې چغې کیو مخلوق ته کی، بس الله ته جاړم او دا غم مې دی دا په جړا باندې سپکیږي، نو بله طریقه نه د غم. خو زه پوهېږم او تاسو نه پوهېږي، اشاره ورته ورکوي چې دا درې واڼه به الله راولي، ځکه د نبوت علم د سره دی، د علم نه معلومیږي چې په ما امتحان دی، دا راباندې الله امتحان راوسته. الله ته خوښ انسان دی، خوښ نبی دی یعقوب، او دا ډېر جلیل القدر پیغمبر دی، د پیغمبرانو پلار دی، پلار د بني اسرائیلو ډېر پیغمبران د ده په اولاد کې راغلل. ته وګورې څومره ښایسته نسب لري، یعقوب علیه السلام نبی دی، پلار اسحاق علیه السلام نبی دی، او نیکی ابراهیم علیه السلام نبی دی، او زوی یوسف علیه السلام نبی دی. ځکه یوسف ته اکرم الناس وایي، په ټولو خلکو کې د ده په شانتې نسب د چا نشته. نبی علیه السلام صحابو نه تپوس وکړه ښه نسب د چا دی، چا ویل د قریشو، چا ویل د پلان کو، وایي نه نه دا ښه نسب نه، ښه نسب د یوسف دی. یوسف نبی او ابن نبی، ابن نبی، ابن نبی، عجیبه پیغمبر دی یوسف علیه السلام. پلار پیغمبر یعقوب، نکی پیغمبر اسحاق، او غور نکی پیغمبر ابراهیم علیه السلام. دسې نسب د چا نشته چې سلور پوشته کې سی نبی پاتې شي، خپل نبی پلار او نکه او د هغه پلار. یا بنی اذهبوا، ای زامنو لاړ شي، فتحسسوا من یوسف، لټونو کوي، تلاش کوي د یوسف او اخیه او د هغه د ورور. ولا تیأسوا من روح الله، مه نا امیده کیږئ د الله د رحمت نه، انه یقینا لا ییأسوا، نه نا امیده کیږئ من روح الله د الله د رحمت نه، الا القوم الكافرون، مگر قوم کافران نا امیده کیږئ. بچو ته بیا هم وایي یوسف د زړه نه نه وځي، وایي لاړ شئ لټونو کوي د یوسف او د هغه د ورور. دلته دا مشر ولې نه یادوي؟ مشر خو دوی ورته وویلی چې هغه غلا کې نه دی نیولی، هغه خپل ایسار شوی دی. نو ورک دوه کسان دي، په دوو کسانو تکلیف دی، یو یوسف دی او بل بنیامین په غلا کې ګیر دی. دې دوه پسې لږ منډه رامنډه ووایي کې چېرته پیدا شي او راشي، او ورته وایي پیغمبرانو یقین ډېر زیات، یقین د الله د رحمت نه مه نا امیده کیږي. نا امیدي مه کوئ چې نشته دی او نه پیدا کیږي. ډېر زموږ مسلمانان غربت پی دعا نه غواړي د مال، چې الله حلال مال راکي، بس وایي زه نه مالداره کیږم، بچی نه نا امید یم، نه امیده کیږه، الله سره ډېرې خزانې شته، الله ورکولو والا ذات. فلما دخلوا، هر کله چې دوی داخل شو، علیه په ده، د دې ځای نه لسم مقام 93 93 آیاته پورې، په دې مقام کې اوس ورونه وراله بیا دا دریم ځل ورتګ شو، او هغه سره خپل تعارف کوي، او بیا ورته کمیس ورکوي چې پلار ته دا کمیس ویسی، او د هغې نه پس به بیا پلار واپس کې مصر ته رانقل شي. ولما دخلوا، هر کله چې داخل شو، فلما دخلوا، هر کله چې داخل شو، علیه په یوسف باندې، قالو دوی وویل، یا ایها العزیز، اے عزیز مصر، مسنا، رسیدلی دی مونږ ته و اهلنا الضر، او زمونږ کورنۍ ته ډیر تکلیف، و جئنا ببضاعه، مونږ راوړي دي روپۍ، مزجات لږې، فاوفي لنا الکیل، خو مونږ له پیمانه پوره راکه راشن، و تصدق علینا، او مونږ باندې صدقه وکه، ان الله یجزي المتصدقین، الله ښایسته بدله ورکوي صدقو والاو ته. دوی اوس دریم ځل بیا راغله غله پسې، ځکه دا اوه کاله قحط دی. یوسف علیه السلام نظام داسې جوړ کړی و چې د دوه درې څلورو میاشتو غله به یې په یو ځای ورکول، چې هغه به ختمه شو خلک به بیا ورتلل، ټول یې په یو ځل چاله نه ورکول، ځکه دې سره نقصان راځي، خزانې خرابېږي. دې ځل چې لاړل نو دوی سره پیسې هم ډېرې لګې، مزجات کوټه ته نه وایي، ځکه کوټه پیسه خو نه چلیږي،
مزات لگی دی پیسیم لگی را اوڑی دی غلب پورا را کا وتصدق علینا پمنگ بانی صدقہ او کدے تا سوال نہ وئی او نہ دوی صدقہ غواڑی صدقہ دی تو وئی لگ گزارا را سر او کا خلق وئی کنا پریٹ کی خلق یو بل تا وئی گزارا او کا سوال نہیں دا د دکانداری د خرید و فروخت اصولی پریٹ کی یو بل تا خلق وئی گزارا او کا نو دتا یوسف علیہ السلام تا داورونا وئی چا منگ سر لگا پا نرخ کی گزارا او کا قرض را سر او کا بیبی دل در کو یا پورا را لرا کا قال يوسف عليه السلام ورتول هل علمتم آيات تشتا إذ أنتم جاهلون كلا تاسو نه پویدلی ورونه چې کیناستل اوس حکم د الله داو چې تو ته ځان ښکارا کا يوسف عليه السلام دوی ته وی خبر یسته یوسف او د دوه ورور سره تاسو څومره ظلمونه کړی دي خو تاسو نه پویدلی په هغه وخت کې یوسف و هذا اخي او دا بنیامین زما ورور دی قد من الله علینا الله احسان وکړ په موږ باندې انه شان دا دی من یتقی څوک چې یریږي د الله نه ویصبر او صبر کوي فان الله بشک الله لا یضیع اجر المحسنین نزای کی اجر د خیست عمل کوونکو بس تعرفش ته یوسف یا او زه یوسف یم دا مې ورور دی الله را باندې احسان وکړي خو دوه صفتونه چې د ځان کې پیدا کړه نه دې الله دې نه خرابوي هېڅکله دې نه خرابوي یو تقوا پرهیزګاري څومره پرهیزګار و زنانه ول دعوت ورکړه او د ځان کنټرول کړه د بادشاه او د وزیر ښځې دعوت ورکړه د بدکاری او دویم صبر کوی ته وګرځې د صبر یې وکړه بی ګناه پاک صفا جیل ته لاړ صبر یې وکړه تکلیفونه پرې تیرېدل صبر یې وکړه او سله به یې کوي قالو ورونو ورته وویل تالله په الله قسم لقد آثرک الله علینا الله ته غوره کړې په موږ باندې و ان کنا لخاطئین یقینا موږ خطا کارو بس ورونه په دې وخت کې پوهه دي توبې مې ستړې دي وایي تا الله غوره کړې بس تا له الله مقام درکړې او موږ خطا کړې ده خپله ګناه باندې اقرار وکړې قال هغه ورته وویل لا تثریب علیکم اليوم نشته ملامتیا په تاسو نن ورځ یغفر الله لکم بخنه دې وکړي الله تاسو ته وهو ارحم الراحمین او الله ډېر رحم کوي په ټولو رحم کوونکو کې ښه رحم کوي دا پیغمبران دی حیا ډیره لري اخلاق پکې ډیری نورونه د سډیر نه ملامت کوي چې یو ورونو بس زی پاس یو نور د لدی مختم نه ګورم او سزا د لدر کوم دا قصې نه کوي ولا تسریب خیر د هیڅ ملامتیا در باندې د کټه کې نبی علی السلام په مکه کې کله چې د مکه کافرانو ته کېناستل او مکه فتح شو دا ټکی کې وته لا تسریب علیکم تاسو باندې هیڅ ملامتیا نشته خیر دی ما او بخلی ما اذهبوا ويسي بقميص هذا زما قميص چې دا دی فالقوه ويچوي على وجه ابي مخ زما د پلار ته ياتي بصير الشبا روغ استرغو ولا بنا واتوني باهلكم اجمعين اورا ولا ما ته خاندان ټول د يوسف د قميص سره دا درې مقصره اله یو ځل قميص تورونو ويسته او په وینه کې ولړ پلار لې راوړو چې دا شرم خو پړو دی کمیس دی د کمیس سره هغه قصه وشو دویم ځل هغه زنانه لاس ور واچو دته منډه کړه زلیخا کمیس د شاته نه وشلې د فیصلم پې وشو چې دا رښتیا وای دریم اوس کمیس را وویسته بل کمیس یا د بدن نه را وویسته یا د کپړو نه را واغسته د کمیس دلته اوس یعقوب علیه السلام په سترګو ړوند شوی دی بعضې خلک تعویل کوي چې ړوند نه و بصیرن هسې سترګې خرابې وي نه بصیر بنا ته وایي د ډېرو جړاګانو د وجې نه دم د الله امتحان و چې پیغمبر یې ړوند کړ بچو پسې ړوند شي بچو پسې نو د کمیس را وویسته ولورې کړه چې دا ویسئ
او زما د پلار مخې ته به واچوي بس چې دا غسترګو ته مخامخ شې سترګې به بیناش معجزه ده دا او ټول کورنۍ دلته راشي ولی زما حکومت ته زما سره نظام دی سہولت لول نه راځي چې په سخت او تکلیفونو په غرونو کې وخت یې روي ولما فصلت العير او کله چې جدا شو له قافله د مصر نه د کنعان طرف ته راوکوچېدل را روان شو قال ابوهم د دې ځای نه یولسم مقام 98 آیات پورې قافله را جدا شو پلار یې ویلې کور کې زنانه وتا بچو ته انی لاجد ریح یوسف زمن د کوما خوشبوئی د یوسف لولا ان تفندونی که تاسو ما بی عقل او لیوانه نه ګڼئ چې څنګه قافله د مصر نه را روانه شوه یعقوب علیه السلام کور کې ښځو او بچو ته وایي زنانه و ته نور بچی بی امیدی کور کې نوسی بی ځکه دا خو غټ خاندان ده چې ما باندې د یوسف بوی راځي بوی خلک وایي وې د خپل غوخو نه سره ځي بوی دا معجبه خبره ده یعنی د سره ته محسوسیږي چې یوسف ژوندې دی هغه بوی څه ته وایي پلار بچی ځان ته راجوخ کې او مینه ورسره کوي هغه مینې اثرات ښکاره شو لولا ان تفندونی که تاسو ما لیونی نه ګڼئ تاسو به وایئ چې دا لیونی شوی دی سلویخ کال تیر شوی دی یوسف به چرته یې مړ به یې ژوندی به یې څه د لیونو خبرې کوي درک یې نه لګي ورته وایي د یوسف بوی راځي قالو دوی ورته وویل تالله په الله قسم انک لفی ضلالک القدیم ته خامخا په خپل هغه مینه زړه کې پروت یې پلار ته وایي چې یا پلاره ته په خپله زړه مینه کې اوس هم پروت یې یوسف دی یوسف یوسف چرته دی د هغه به هډوکې هم خاورې شوي څلوېښت کاله وشو فلما ان جاء البشیر کله چې راغی زیری ورکوونکی بشیر دا مشر ورور یهودا کمیس چې کله را روانو وایي ده ورونو ته وویل چې کمیس ماله راکړئ او زه د نه مخکې کېږم دا په اس باندې را سور شو جو څومره زر کیږي چې زر پلار ته ورس ولې وایي دا کمیس به زه پلار لوړم ځکه د دې نه مخکې د غم کمیس ما وړی کله چې یوسف منګه کوی ته وغورځو او هغه کمیس هم وله په وینو کې ولاړه هغه کمیس پلار ته ما ښودلې نو اوس دا د خوشحالۍ کمیس به زه وړم نو بشیر راغی زیر القاه علی وجهی وای چې او دغه کمیس د پلار مخې ته فرتت د بشیرا پلار بیناش الله یې سترګې روغې کړې قال الم اقل لکم پلار بچو ته وویل ما تاسو ته نه وویلې انی اعلم من الله زه پوهیږم د الله د طرفه ما په هغه خبرو لا تعلمون چې تاسو پرې نه پوهیږئ ما ته پته وه ما ته د نبوت نه پته لګېده چې په ما امتحان دی او امتحان ټول عمر نه ختمیږي نه یوسف رانه ټول عمر ورکوي ټول عمر امتحان نه وي امتحان لږ وخت خو امتحان امتحان ګوره په ده باندې دا عجیبه امتحان راغی څلوېښت کاله ترې هغه بچی الله ورک کړ چې هغه ده ته ډېر محبوب او بیا بل امتحان بنیامین ته ورک شي نو دا څلوېښت کاله به ده څومره جړاګانې کړې څومره تکلیف به تېر کړې الله دا خپل اولیاء دا دوستان دسی جړی سخت پیراولی تکلیفونه پیراولی اشد البلایا علی الانبیاء ثم الامثل فالامثل دا سخت نه سخت امتحانات په پیغمبرانو راځي بیا چې پیغمبر ته څوک ډیر نږدې په عمل او دینداری کې په هغه ډیر راځي تکلیف چې در باندې راته الحمدلله وایا خو خپل حالت ته ګوره چې د تکلیف سره دیندار وي منګ انسانانو باندې چې کور کې بیماری تکلیف راشي اوله عقیده خراب شي عقیده پکې اولو بیلو بیماری لګه وګده شي نه خکېږي بیمار نو بس
اول نمبر کې خلک زیارتونو ته سٹارټ شي دا اولنۍ پوړې ده زمنګ د ناکامۍ او د فیل کېدل بیا تعویزګرو پس شهر چا بس کړی خو بیمار دی الله بیا نه خکې ایوب علی السلام اتل لسکاله نه جوړ ساته ولا غبا نه چا سکړی وسم یره ټیسټونه کو ټیسټونه سپایي نو دا ټیسټونه خو خدای نه دی کنه چې ټیسټونه کیو ټیسټونه سپایي مشندري غلطه ده او چې امتحان وایم دی ته کنه ټیسټ به دي سفاره جو بدن کې مرشت کنه الله یې په ایکس را کې نه راولي الله یې په ایم آر آی کې نه راولي الله یې په ټیسټ کې نه راولي دي ته امتحان وایي کنه چې ټیسټ کې راغې نو بیا ته امتحان چرته پاتې شي بیا خو علاج آسان دی قالوا دي ولي يا ابانا ازمن غبلار استغفر لنا بخنا او غواړه زمن د پاره ذنوبنا زمن د گناهونو انا كنا خاطئين زکه منګه خطا کارو بلار درا ټول شو ورونه دا اوس ټول راغلی دي چې ته زمن د پاره بخنا او غواړه قال يعقوب عليه السلام ورته سوف استغفر لكم ربي زرد چې بخنا بغواړم ستاسو د پاره د خپل رب نه انه هو الغفور الرحيم زکه الله بخنه کوي مهربانه دی یعقوب علیہ السلام ته دوی وی موږ له بخنه معافي وغواړه هغه فورا لاسونه اوچت نه کړه چې یا الله دی معاف کو تی وبخه وی سوف زر دی سمانه وخت پکې وا اوس نه لک سات پس نو یو تفسیر دلته دا دی چې دای وته زکه ویلې مطلب دا چې بیګاله د شپې تهجد ته راپاسم نو بیا بدله دعا وغواړم په هغه وخت کې دعا قبلی او دویم دا سوف ته زکم وای چې بچو زه خو به درته معافي وکړم ما سره خو بد نه دي کړي ټیک ده ما سره بد شوي دي پکې خو اصلي بد د یوسف سره شوي دي نو ګورو که یوسف معاف کړلی نو زه به همدله معافي وکړم پردی حق دی دلته او چې یوسف هم نه بخي زه معافي نشم کول فلما دخلوا على يوسف كلا چدي داخل شو په يوسف د دې جنا دولسم مقام د يوسلو يو آیات پر دا اخري مقام شو د دې ځنه دوی روان شو مصر ته کډه بار کړل او وزیوس مصر ته د دې د وجه نه نبی علیه السلام باندې اعتراض هم شوی و یهودو دا اعتراض مکې مشرکانو ته ښودلی و چې دې پیغمبر نه تپوس وکئ چې بني اسرائیل خو پیدایشي طور د کنعانو د فلسطین خلکو بیا د موسی علیه السلام په زمانه کې دوی په چرته و په مصر کې فرعون په کم ځای کې و مصر کې دا اوس چې کوم مصر دی نو د کنعان خلک څنګه فلسطین نه مصر ته لاړل او هلته میشت شو شته شو هلته وخت یې تېر که کلونه نسلونه یې پیدا شو د دې وجه څه ده چې د هغه ځای خلک هلته لاړل نو الله دا سورت یوسف واقعه راولېږله د دې اصلي وجه دا وه چې یوسف کوی ته وغورځېده د کوی نه قافلې اوچت که مصر کې خرڅ شه په مصر کې وزیر شه په مصر کې بادشاه شه کورنۍ وغوښتله نو کورنۍ هلته نقل شوه عمل تشته شلو نو د موسی علیه السلام زمانه بیا وروسته راغلې ده یوسف علیه السلام نه ډېره وروسته ده نو د موسی علیه السلام په زمانه کې دوی په مصر کې فرعون پې بادشاه و دا په دې طریقه دې ته وجه د انتقال د یعقوب علیه السلام او د بني اسرائیلو د کنعان نه کم زیته مصر ته هغه دا و نو دوی روان شو فلما دخلوا على يوسف اج يوسف عليه السلام باندې ورننه وتل اوا الیه زی ور کزان سره ابوی هم اور پلار ته پد چې کم تختو مخکې نه تنظیمات کړی مور پلار زار سره کینه و مور خپل مور مړه ده دا مېره مور خو مور ده حق یو شانت دی بیا د بی ګنا ده مقی وسابی او بل دی ترورم ده بیرته مورم ده دا مېره نه مورم ده ترورم ده زکه خپل مور وفات و نو دا مور خور سره یعقوب علیه السلام نکاح کړو وقال ادخلوا مصر وتويل لنا وزي مصر ته ان شاء الله اذا الله خو خي امنين بيغم غرزي سمعنا دي قران نه وتي دي کنه نا دلته د استقبالي کیم جوړ ک کیم وتوي وس
کله چې کنعان نه دوی را روان دي دا خو په انتظار دی دا خو ډېره غټه حادثه ده واقعا ده که نه سلویخ کاله پس یو پلار او زوی مخامخ کیږي او بیا هغه پلار چې بچی پسې ړوند شوی دی نو دی مخې ته ور ووته ځکه پلار دی پیغمبر دی ادب دی نو د ملک چې کوم آخري حد و بونډري وه هغه ګیټ و هغه ځای له ورغی هلته یې ښه ښایسته انتظام کړی و د میلمستیا نو مور او پلار یې ځان سره کینول او بیا چې هلته دمه شو یو څو ورځې تېرې کړې وایي زه یې اوس مصر ته ځو خو په امن راځئ هېڅ دلته خطرات نشته ورفع ابویه اوچت یې کړل مور او پلار پورته یې کړه علی العرش د ځان سره په تخت وخروا له سجدا او ټول پرېوتل دلته په سجده باندې وقال یا ابت ویویل ای پلاره هذا تأویل رؤیای دا تعبیر زما د هغه خوب من قبل چې مخکې ما لیدلی و قد جعلها ربي وګرځو زما رب دې لره حقا رښتیا وقد احسن بي الله ما سره ډېر احسانات کړي دي زخرجني من السجن کله چې زه د جیل نه راوویستم وجاء بكم من البدو او تاسې د بانډو نه راوستلی من بعد ان نزغ الشیطان بس د هغې نه چې فساد اچولی و شیطان بيني وبين اخوتي زما او د ورونو په منځ کې ان ربي لطیف زما رب باریکه شیزونه ویني یا مزیدار تدبیر کوي لما یشاء څه چې وغواړي انه هو العلیم الحکیم الله دې پویه حکمتونو والا کله چې محل ته راورسېده مور او پلار یې ځان سره په تخت کینول د حکومت خپل خاص تخت و نو هغه چې کومه غټ تخت به و په هغې به د ده سره صرف د ده کرسۍ وه او د مشرانو باقي عام خلک به ورته لاندې ناست و دغه تخت یې مور او پلار ځان سره اوچت کړه ځکه بچی خو بچی دی بادشاه دی خو مور او پلار خو بیا هم مور او پلار دی د هغوی عزت په هغه خپل ځای برقرار وي نو هغه دواړه یې ځان سره په تخت کینول نو ورونه راله او ده ته سجده وکړه او په دغه دین کې تر ډیره پورې دا سجده د بنده بنده ته جایز وه دا سجده د څه دپاره وه د احترام دپاره د عزت سجده وه دا وشوه لکه آدم علیه السلام ته چې ملایکو کړې وه مور او پلار هم دته سجده کړې ده او ورونو مو ته سجده وکړله ځکه بادشاهانو ته به سجدې کېدلې او دوی سجده وکړله نو ده پلار ته مخ راواړو چې پلاره هذا تأویل رؤیای من قبلو هغه مخکانی خوب دې یاد شي زه چې د اتو کالو ما دا اقه تعبیر نه دی چې ما خوب لیدلی و رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر یول ستوري یول سوان ورونو سجده وکړه او نور اوس پوغمې نور ته اوس پوغمې مې مور الله حق رښتیا کوي رښتیا لیک اوس پلار ته کارګزاری وي د ژوند قصه وته کوي چې څه څه وشو وقد احسن بي اذا خرجني من السجن الله را سره ډېر احسانات کله وکړه چې د جیل یې راوست د جیل نه مخکې م الله احسانات کړي و خو ډېر احسانات اله وشو چې د جیل نه راووتم بادشاه رانه جوړ شو بل احسان دا دی وګوره تاسو یې د بانډو نه راوستلی دې ته خوشطبیعتي او خوشحاله وه ګوره د بانډو خلک وی رالی په تختونو کېناستلی بادشاهانو وزیرانو په محل کې ګرځئ را ګرځئ د غرونو خلک وی کم ځای له راله زما او د ورونو په منځ کې شیطان ډېر فساد اچولی و خبره شیطان ته نسبت ځکه کوي چې ورونه ملامته نه شي خجالته نه شي مخامخ ناست دي یاره دا د شیطان کار و یو خبره دلته ونه کړله ځکه په ده باندې دا کارګزاري م دله په کار وه چې زه د کوی نه راوویستلم دا ځکه نه وایي چې په دې باندې یو پلار دردیږي او بل ورونه خجالته کیږي جیل ته خو پردو خلکو اچولی و او کوی ته ورونو غورځولی و او ورونه مخامخ ناست دي بار بار زړې خبرې یادول دې نه نقصان پیدا کیږي بل چې ووایي چې یاره د کوی نه م الله راویستلی وم او ډېره په ښه طریقه باندې او داسې قصه وه نو پلار به ډېر زیات خپه شي او د ورونو ته به یې په زړه کې نور ازار پیدا شي ښه ظالمانو ما ته هم کمیز خوځوو راخوځوو چې شرمه خوړلی دی او هغه تاسو کوی ته غورځولی و نو دې قصې نه بالکل تیر شي ځکه ژوند داسې وي بعضې خبرې به کې او بعضې به نه کې کله به د یو شی لیدلی وی نه مې دی لیدلی
اوریدلی نا اوریدلی او کټولر سوی به د تکلیف پیدا کیږي نقصان کی جون با دشي تقسیم ساتي نو یوسف علی السلام نبی دی او خيار دی ورونه مخامخ نه خجالت کوي رب قد اتيتني يا الله تا ما ترا کړی دی من الملك ده بادشاهينا وعلمتني وما تدي خودلي دي من تأويل الأحاديث تعبير ده خوبونو يا حقيقت ده خبرو ده پیغمبرانو فاطر السماوات والأرض تي ناشنا پیدا كون كي ده اسمانونو أو ده زمكي أنت ولي تزما مددگاري في الدنيا والآخرة پو دنيا وآخرت كي توفني مسلماً ما وفات کده اسلام په حالت کې والحقنه بالصالحين او ما مرګره کا پس ته مرګ د نیکانو سره پیغمبران دی عجز خلق دی بادشاہ دی اوس دی وخت کې مکمل بادشاہ شوه دی اول وزیر بیا عزیز مصر شه گورنر شه اوس چې دی هغه بادشاہ په ځای باندې دا ناشته هغه قطفیر چې دی ریان هغه مر شوه دی ټول حکومت د تاواله دی ټول نظام نزکه وای چې یا الله تما سره څومره احسانات وکړه بادشاہی دی راکړه ځکه دی وخت کې بادشاہ دی او تعبیرونو علم دی راکړه دا یو علم چې څه تعبیر به ورکړي رښتیا یا تعویل الاحادیث نه احادیث النبوت د پیغمبرانو د خبرو علم دی راکړه فاطر السماوات منصوب دی ولی حرف ندای حذف دی یا فاطر السماوات ولر ذلك من انباء الغيب ده واقعات غيب نوحيه اليك جمنج وحك ولتاتا وما كنت لديهم تنوي دوي سر اذا اجمعوا امرهم كل دوي كلك خپل تدبير وهم يمكرون او دوي چل جوړو دو يوسف عليه السلام دو غرزول كويتا دي تويري كي اثبات صدق الرسول با آيات كي د پیغمبر نبوت تی وسره وباسي ځکه چې کلم عالم قصو کی نو تشه قصه مقصد نه دی د قصې نه به عبرت را وباسي سبق به تی را وباسي الله رب العالمین تفصیلی خوږه خسته قصه د یوسف علی السلام بیان کړه وز د دې قصې نه عبرت دا را وته چې دا پیغمبر د کوم ځای نه خبر شه ولیدا د دې ورونو سره چا غورون یا راجم شو دے کوئی تا غرزو دا طول قصے اکڑ دے جل کے وسرو دا کنعان کے وسرو نا نو دا دا کم زین دا تا دا دمرا قصہ معلوم شو نوحیه الیکا منگا دا تا وحی اکڑا او وحی چی چا تا کی گی دا رشتیا پیغمبری دا در اغجن پیغمبر نی بل دا دے دا دا غیب خبری وی او پا غیب بانی تا نپوی دلی وما کنت لدے وما اکثر الناس ندی دیر انسانان ولو حرست اگر چې ته به حرس کې د هغوی په ایمان راوړلو بې مؤمنینه ایمان نه راوړي تسلی نبی علیه السلام ته دې آیاته ورپسې کې ستا ډېر حرس دی چې د مکې والا ایمان راوړي خو ډېر خلک ایمان نه راوړي وما تسألهم علیه من اجر ته نه غواړې د دوی نه په دې باندې څه عوض ان هو نه دی دا قرآن الا ذکر للعالمین مگر نصیحت دی د خلکو دپاره ته خو پیسې هم نه غواړي چې دا خلک یې نه مني وکأی من آیه او ډېر دلیلونه د الله د یووالي شته فی السماوات والارض په اسمانونو او ځمکه کې یمرون علیها دوی ورتیریږي په هغې باندې وهم عنها معرضون دوی د هغې نه مخ اړی د الله د قدرت ډېرې نښې په اسمانونو او ځمکه کې شته دا خلک پرې تیریږي تیرېدل څه معنی هره ورځ یې ویني او عبرت دې نالي مخ ته اړی د الله وحدانیت نه مني وما يؤمن اكثرهم بالله دا ياتون ذكر اولي لك يوسف عليه السلام هم دې مسلې دعوتك په جیل کې او ټول مصر خلق شو مسلمانان شو د په دعوت باندې ایمان نه راوړي اکثرهم ډیر په دوی کې بالله په الله الا وهم مشركون مگر دوی بیا هم مشرکانی ډیر خلق ایمان نه راوړي مگر د شرک د ایمان سره مشرکانی زمنګ د مسلمانانو حال وګوره سره د کلمې مشرکان دي کلمې هم ویلې ده او د قبرونو د زیارتونو عبادتونو او سجدې او شکرانې او عرسونه او دا میلې او دا دلته تګ راتګ او دا څاروي بوزه او دا هلته ذبحې کوه سره د اسلام ډېر خلک مسلمان دا مشرکان دي
علامہ لوسی رحمۃ اللہ علیہ وی اکثرهم قران ویلی وینن سبا مسلمانان چې په اسلام کې مشرکان دی وی دومره ډیر دی چنجون هم ډیر دی دا په خپل زمانہ کې ویلی دی نو لوسی رحمۃ اللہ علیہ سبا ته زمونږ د زمانی نه څه خبرې زمونږ په زمانہ کې د بوټو د پانو نم دا مشرکان ډیر کوسه په کوسه او کلی په کلی او محله په محله مزار جوړ شو دومره ډیر افامنوا آیا دوی بېغم دي په امن دي ان تأتیهم غاشیه چې رابش دوی ته هغه عذاب چې دوی به راګیر کې من عذاب الله د الله د عذاب نه او تأتیهم الساعت بغتتا یا به راشي دوی ته قیامت ناڅاپه وهم لا یشعرون دوی به پوه نه شي په آیات کې مخکې د دوی اعراض ذکر شه چې دا شرک یو مخ اړی نو اوس ته تخفیف یاره ورکړي ولې ته بېغم یې الله دې کافر ته وایي غاشیه به در باندې راشي غاشیه هغه عذاب ته وایي من عذاب الله چې دا انسانان به ټول راګیر کې څوک به تې بچ نه شي یا به در باندې قیامت راشي قل ورته ووایه هذه سبیلي دغه د دعوت لاره زما لاره د ادعو الی الله خلک را غواړم الله تعالی بصیرت په دلیل سره انا زه به هم دا کار کوم ومن اتبعنی او هغه څوک چې زما تابعدار دي هغوی به هم دعوت الی الله کوي وسبحان الله او پاک دی الله د شریکانو نه وما انا من المشرکین او زه نه یم د مشرکانو د ډلې نه. په دې آیات کې نبی علیه السلام ته تیزی ورکوي په دعوت دعوت به څه ته کوې الی الله خلق به مونږ الله ته را غواړو الله ته را غوښتل څه ته وایي اے خلقو یو الله ومنئ د یو الله عبادت وکئ د یو الله نه مدد غواړئ د یو الله نه خیر غواړئ د یو الله نه وغواړئ مصیبتونه به لرې کړي د یو الله نه بچي غواړئ د یو الله نه برکت غواړئ د یو الله نه خزانې غواړئ یو الله په غیب باندې خبر دی یو الله بارانونه ورئ یو الله رزقونه ورکوئ دې ته وایي ادعو الی الله دعوت ورکول یو الله ته دعوت الی الله څه ته وایي اے خلقو الله سره مینه پیدا کړئ الله سره تعلق جوړ کئ د الله بندگی وکئ د الله ذکر وکئ د الله د پاره قربانی ورکئ دي ته وای ادعو الی الله دا د پیغمبر لار ده انا زما لار ده خدا دعوت به څنګه کو علی بصیرتین ګوره په دلیل باندې د سینه چې سړی ودرېد او شپږ نمبر یې را سټارټ کړلې چې ته پوښتې وکړې چې امیر صاحب دا کمې خبرې چې دې وکړې دلیل یاره دلیل خو نشته مونږ ته امیر صاحب ویلی امیر صاحب چې ولټې نو نه قرآن ویلی دی نه حدیث ویلی دی نه سکول ویلی دی هېڅ تعلیم یې نشته او لګیا دی مشر دی خلکو ته دین بیانوي دا علی بصیرت نه دی دا مونږ د ذات نه وایو کلم چې ته یوه خبره کې په دلیل خبره کوه چې دلیل د سره نه وه هغه خبره مه کوه ګناهګار به شي بس چې څومره تا ته زده وه هغومره وکړه زمونږ دا دین د نقصان طرف ته اوس روان دی بدعات ګوره ښایسته سړی دی نیکمله پټکۍ والی دی ته سوچ کوه په دې باندې سره د پټکي سره د دیندارۍ څلور میاشتې لګی کال لګی خو د ده د بچو په غاړه کې تعویزونه شته د ده په کور کې چې مریض پیدا شي په غار او په غارونو یې ګرځئ تعویزګرو لې بوزي دمګرو لې بوزي په لاسونو کې بندونه شته کنجک شته تارونه شته ولې دلته دوی دعوت کوي خو علی بصیرت دلیل نشته چې دلیل نشته عقیده نه اصلاح کیږي د دې سره عقیده جوړه نشو خالد ایمان زه ډانچې ته مه ګوره چې داسې کوګو سره ولاړ دی دا خو د یو مذهب مطابق صرف ډانچه جوړه کړې ده نور په ده کې ایمانیات نشته عقیدې نه خو په صفر کې هم نه دی خبر عقیدې نه خو د سره خبر نه دی همدقه زمونږ ورونه دي او دوی چې دی هر قسم شرکیات په دوی کې شته دی د دوی په موجودګۍ کې په کلي کې منکرات کېږي د لقار نه ورځي خو امیر صاحب یو خبرې ته ماشاءالله ډېر تکړه دی دا صفت به وکړو ځکه چې بې خفه کېږي خو که په کلي کې چا درس شروع کړه او ترجمې شروع کړه نو امیر صاحبانو ملا تړلي سهار او غرمه او ماښام درې ټایمه په ناره جرګې کوي چې دا درس به څنګه بندېږي دا جرګې په ناره کوي ولې ډاکټر ورته ویلي چې دا به په ناره خوري اله به کار کوي نو دا جرګې دي او دا میټینګونه دي دا ګرمې ګرمې منډې او دا تشکیلونه او دا ګشتونه او دروازې ډبه دلته یو مولوي صاحب راغلی دی تاسو یې راسره نه منئ ماته پته ده ځکه چې موږ خو بدنامي چې دوی تبلیغ نه مني خو موږ هغه خلک یي چې زمونږ کلونه په دې تبلیغ کې تیر شوي دي
مونږ د دوی سره وخت تیر کړی خبرې دي په الله مې دې قسم چې زه قرآن ته ناست یم او روجم د زمونږ استاسو د ټولو حق روجه ده چې څومره دشمني د ترجمې د قرآن او د حدیث زمونږ تبلیغي ورور کوي دومره دشمني زمونږ سره نه شیعه کوي نه یهودي کوي نه هندو کوي نه بل کافر کوي خدا مونږ سره نه خلق مني ولی را سره نه مني دا خلق په نیکۍ مشهور دي خو په حقیقت کې چې کله ته دعوت شروع کړې او در باندې راغله کنه یې ورشې په دې جماعتونو کې تپوس وکړئ چې مولوي صاحب باندې ترجمه چرسی بنده کړې ده که تبلیغي پې بنده کړې ده په دې علاقه کې زمونږ چې ګرځو چې کوم بد عمله دی ګیره خریلی دی چرسی دی بد عمله دی بلمازه دی مونږ ته داسې کوي السلام په دواړه لا صلات السلام او امیر صاحب چې په مخه راشي مخ رانه واړئ سلام هم را باندې ناچي سلام اچول پرېږدی چې مونږ یې پې واچو جواب نه راکوي د دې جماعت د بندولو د دې سره د دشمنی مونږ د هغه جماعت نه د رایستلو دا ټوله دشمنی دا نه چرسی کړې وه نه پوډري کړې وه نه بلمازه کړې وه د هغه سړي کوله چې دومره ښایسته ګیرې وه سپین پټکۍ یې تړلې په پټکي کې ښایسته محراب جوړ کړی او تندي کې غوټې شوې وې تورې تورې غوټې هغه سړي دا دشمنی کړې ده نو ولې علی بصیرتین نه دي دلیل ورسره نشته او چې دلیل ورسره نه وي کوي د دعوت سرونه به ډېر کړي خو الله تقبل نه دی هندوان هم لګیا دي دعوت کوي سکان هم لګیا دي دعوت کوي یهود هم لګیا دي دعوت کوي قادیانیان هم لګیا دي دید هم پکې لګیا فایده نه کوي دومره ده ظاهري طور به یو سړی لږ غوندې ورسره ښه شي لږ لږ خیرونه پکې دي نور د عقیدې اصلاح ورسره نشته ولې علی بصیرتین نشته چې د چا په ډله کې په مرکز کې په جومات کې د قرآن درس نه د ده د عقیدې اصلاح نه کوي تاسو دې قرآن ته دغه دویمه میاشت تاسو روانه ده تقریبا دویمه میاشت شروع د شعبان د اولی نه مونږ شروع کړی په دې کې دا قرآن ډیر زور پسې لګی چې عقیده جوړه کړي شرک نه ځان بچ کړي بار بار وای یو صورت کې مونږ ویل دا بار بار قرآن کریم ولی وای چې عقیده دې زړه ته نه ننوځي چې زیارت ته لاړ نشي بوت له لاړ نشي مندر له لاړ نشي جنډې نه ونه یریږي مزار نه ونه یریږي هسې نه چې تم هلته په څلورې پروت یې او مالګې دې را روانې کړې پلانکي زیارت کې دا دي او پلانکي لی بوز یې هلته به ښه شي علی بصیرتین نو مونږ او تاسو چې کله دعوت کوو په دلیل باندې به کوو علی بصیرتین په هره خبره به آیات او حدیث پیش کوو که سبا راته څوک ووایي چې مولوي صاحب دا خبره دې کړې وه دلیل د سره څه وو نو داسې به نه وایم چې یاره بس پلانکي صاحب ویلو صاحب صاحب پرېږده ډایرکټ به وایو چې قال الله او قال رسول الله الله به زموږ خبره زیاته رسي بس ایله بس د سړیتوب کار کې حاجي صاحب دیت ګور دام دروغ وای کنه وای دا الله او رسول خبره کیږي دا الله او رسول خبره ټول مرم د غشبک نمبر وي خو ار سارم د یو قصه ده کیږي اباجو ته پکې صحیح دم نه چې سه د مشران نه اوریدلې غلطم پکې لګیای د الله خبره دا دی چې دا روزانه ته شرازه و ته ناشته دي ته وای د الله خبره د الله خبره دقه دی چې دا قران ته ناشته او د رسول الله خبره په کې مونږ کو حدیث مو سره مرګري کو قران او حدیث هم دوانه را شروع کړی دي او دا دوه میاشتې وخت الله دې زمونږ استادو نه قبول کړي دا مونږ دې توقف کړی دی مړی ژوندې ډیر کارونه په دې کې بریخي په دې ورځو کې مونږ ویو چې الله د چا په کور کې غم هم مکو په غاسم غم نه غواړو او په دې ورځو کې چې څوک راته جنازه وي هغه جنازه هم راباندې بوج شي ولې بوج کیږي ځکه چې درس یو ورځ رانه پاتې شه دا زور کم زیاته وځي آخرې ته نو دا داسې د الله کلام مونږ او تاسو شروع کړی دی چې دا د الله او د رسول خبرې دي دې ته د الله هدایت وکړي مونږ او تاسو خیر لټو او د خیر چې کله د چا لټې هغه له قار ورځي کله چې ته ډیر مخلص وي او خیرخوا وي نو خلق به در باندې ډیر شکونه کوي موږ د دې ورونو خیر خوایو چې ورونو خواریم ډیره ده تکلیف هم ډیر دی ځان ډیر ستړی کوي او ګورې عقیده د سره نشته او چې عقیده د سره نه وکنه دا خو تبلیغ دی ابو جهل 250 حجونه کړی دی تبلیغ نه اوچت کار دی حج 250 حجونه وکړل او یو حج هم ته الله قبول دا نه قبلېږي دا یاد ساته قران ویل مخ کې تاسو آیات واورید و ما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون سره د ایمان ډیر خلک مشرکان دي انا ومن اتبعني ذکر بزمکم او زما تابعدار هر مسلمان به دعوت ال الله کوي خو دعوت بس ته کوي ال الله الله ته دعوت ال الله ستوي راشه قران ومني حديث ومني دي توي دعوت ال الله او کزلګي ما خلکو ته يم چې نه مانځکه لا شو دلته نه
کته کده نامنه لاندې کډانچه جوړوم او دا خپې دسی کله کولاوای به نه او بل سره بخپنه لګي نو دا دعوت ال الله نه دی دا دعوت ال دیوبند دی دا دیوبند مسلک رایج کی دا دیوبند مسلک د پاره خدمت شروع دی خو په ګوړه کې شروع دی په خوګه طریقه باندې نور څه خبره نشته ته په دې باندې سوچ وکا د حنفیت او د دیوبند د پاره صرف کار کوي لګي دې کې خو اوسه پورې چاته دا ونه ویلې چې یاره چا سره حق وو هر عالم له ورشئ درس له ورشئ ترجمې له ورشئ ډېر ورونه زمونږ د موحدین ورونه چې تبلیغ کې لاړ شي نو د ترجمې خو ډېر شوق عجیبه شوق یې په انسان کې چې ترجمه رانه پاتې نه شي نو تبلیغ کې چې تللي دي لکه مثلا هغه جومات ته تشکیل شوی دی دې جومات کې درس دی نو په دې کې دوه درې ملګرو امیر صاحب ته ویلي چې امیر صاحب مرګری یاسم سار کې ودی لس یو لس بجې ورا پاسي مونږ به د پلانکی جمعات کې درس کې دې ته ورخاره کې ګو درس باور بیرته برازو دی خپل جمعات هغه ته ویل دي نه مشران نه به ته پوسټ مشران له چې مرکز کې ورغلی دي هغه ته ویل ولی تبلیغ خراب وای ا وای تبلیغ ولی خراب وای د څه وته نو چې تبلیغ قیمتي کې چې د الله په لار کې وته قران ته کې نه نو زمونږ د سي مرګری ودی جمعات لبا د دې نور جمعتون نه تبلیغ له بچراله دلته به درس له پټ راتله ولی وای امیر صاحب ته مې ویلي دي چې قضای حاجت لږو تقاضی لږو د تقاضی په بانه راوتي دلته ترجمې له راغلي نو ترجمې ته خو دې نه پرېږدي که ته دې ته پوسم وکړې وای نه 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 قرآن دا به څوارلس علمونه به کېن منګه ما ورته دلته اعلان کړی دی اوس یې ورته بیا هم کوم هر کال مې ورته کړی دی او تاسو پرې ګوام اوسېږئ ځکه زمونږ او تاسو ټولو د دوی سره تعلق دی د دې ځای نه ورته نن ویمه نن زمونږ دا مسجد دی دا زه ورته سوال هم کوم زاري مته کوم د سیروزي جومات رالیږي که د عشرې رالیږي که د څلورو میاشتو رالیږي زه ورته سوال کوم دلته یو جومات راولیږي دوی به مونږ ته وایي چې یاره ځکه نه درلیږو چې تاسو به اعمالو ته نه پرېږدئ د دوی چې څومره اعمالو حاجي صاحب اورې زما دا پیغام به ته ورسئ وبې رسئ که وبیا نه رسئ مرکز ته ښه زما پیغام دا دی که نه شابسې زمونږ دا ماشاءالله ډېر ښه ګاونډي دی همدغه ذمواري ده زمونږه چې مونږ له یو دسې روزي جومات راولېږئ ډېر غریبانانی خو دا درې ورځې انشاءالله دوی به لوښي رانه نه کولاوئ څه چې زمونږ وسو ډوډۍ وه رزقو څه چې نصیب وو هغه به مو لګوو او خپل اعمال دې همدلته کوي او مونږ چې په کومه طریقه کوي چې لاسونه د نامه نه نه لاندې نه چې زوړندې پرېږدي مونږ ورته څه نه وي خو دوی دې دلته درې ورځو له جومات راولي ولی زمونږ په دې جومات باندې په مرکز کې سره کرخې راغلې ده د جوماتونو نومونه راشي جامع ابي بکر په دې سره کرخه راغلې نو مونږ که یهودي نسوارایو اندواني سکاني مونږ کافري نو په تاسو فرض ده چې راشي مونږ ته تبلیغ وکړي مونږ مسلمانان کوي مونږ به کافري هم در باندې فرض ده مونږ مسلمانان کوي راشه او که مونږ مسلمانانی نو چې د بل مسلمان جومات لذي زما جومات څه ګناه کړې ده په دې کوڅه کې راسم شي باچا صاحب تا ته به هم پته یا غاجي صاحب ته هم پته ده دا ټولې دروازې په ګش کې وډبېږي خو زما دروازه نه ډبئ یا به زه مسلمان یمه یا به کافر یمه دوه خبرې که کافر یمه راومي باسه د کلمې دعوت راکه چې مسلمان شمه او که مسلمان یمه نو د بل مسلمان دروازه ډبېږي زما ولې نه ډبېږي که ته وې زما خبره به وانه وري چې ما وانه وریدله بیا ووایه وابې نه وري جومات ته به نه ځي راسره د سره ځم بسې روزې لهم د سره ځم زه تللی یمه درې ځلې مخکې خو ډېر تللو خو چې کله د عقیده زمونږ ښکاره شوله بدنام شو چې دام وابې شوی دی نو بیا درې ځله تللی یم او د مرکز نه مشرانو راواپس کړی یم سره د بسترې چې نه ځي تاسو باندې پابندي ده مشرانو دا ویلي دي چې تاسو به نه ځئ درې ځله مې بستره وړې ده شبې جمعه کې مې شپه کړې ده او سار چې تشکیل له ورغلی یم او د مشرانو نومونه درته نالم زه مشران پیژنم یو پکې وفات شوی یم دی د مرکز مشر و مشهور سړی و حاجي صاحب بیا ورته ویل هغه وفات شوی دی په هغه په خپله خوله زه رخصت کړی یم او نور مشرانو هغوی هم راته ویل چې نه جي تاسو پکې نه شئ چلېدلی نو زه پکې ولې نه چلېږم نو دوی ته زمونږ دا درخواست دی چې خیر دې دلته مې یو جومات رالیږئ که نه طریقه مونږ به دې په خپله طریقه کوي شپږ نمبرې وایي درې نمبرې وایي بیان به هم کوي همدې معراب کې به ودرېږي که مونږ کم کس منې که
نو منگ با گنانگاری کنه بیا با منگ سی ستاسو مجرمان شو نه ده لکس مانی کهو خپل طریقم ده تپریدو آن پا زلی عمال وای ام دق قراروی که منگ ده تیویل چی ده کتاب مپڑا و می وای بیا منگ گنانگاری فزلی عمالم وای گشم کهوی عرص که و تاسو یو دری ورزی خیر ده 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 تکلیب منگ لراکی یو دری ورزی زمنگ ملمانش ولی ده یاد ساتا دوی د بریلیانو جماعت لزی او په زور ورزی هغه نه پرې دی په جماعتونو کې وایي بستری ولا را ورزی دوی ورزی ا شیاګانو لم ورزی دوی ته پته ده چې بریلی باندې زمونږ رنگ خيږي متاثر بشیرانه تبلیغی بشي خو دلته ولی ناراضي و ته پته ده چې دلته دا رنگ زور اور دی د قران او د حدیث او دا زمونږ په مرګ روخيږي کنه مونږ ته وایو راوي لګا اعمالم کوا خدمتم کو ارص پابندی بنئ و چې درې ورځې دلته تیرې کړلې نو دوی ته پته ده چې دا سړی رانه اړی ځکه حق دی دې جومات ته ما د جمعې خطبه کوله یو ډله راننوته تبلیغ والا ورونه پټکي تړلې و سامانونه بسترې ورسره وي زه خو بې پوه شوم چې خلکو جومات غلط کړی دی ځکه دلته قصدن څوک نه راځي قصدن هغوی نه راځي نو خطبې په اوله کې راله ایله مې تقریر شروع کړه او دغه ځای کې کېناست دغه طرف خالي خطبه چې وشوله زمونږ مرګرو ته ویلو چې مونږ له خو د ابوبکر صدیق جماعت دی جماعت نوم ابوبکر صدیق دی او زمونږ د جماعت نوم عمر فاروق دی د مسجد نوم خو هغه نوم مشهور شوی نه دی نو مدرسې نوم ابوبکر دی مدرسه هم خلک په دې نامه پیژني نو په دې نوم کې خو دواړه یو شان دي دلته راننه وته ما مرګرو ته ویلې چې دا تقریر مونږ واورېده او تورېږه مونږ مشوره کوو که زمونږ داسې روزه په دې ځای راشي خو یا هغه جومات او یا د قدمونو فاصله ده او کلی یو دی ګش په یو کلي کې دی محله ټوله یوه ده امیر صاحب سره چې کېناستل مشورې وکړله امیر صاحب ورته وویلې چې ګورئ د مشرانو اصول به نه ماتوئ بس دا یو منځ هم کړی دا د الله قبول کړي هغه د ښځو خبره وي هغه کلي در بخلي خورې نور ملمدوه نور منځونو نه ځان وساته نو لاړل ایسته ووتل او د هغه ځوانانو زړه نه کېده وی ویل چې دا خو ډیر بد وکړه نو بیا به یو نیم دلته راننوته داسې چې به تیرېدل د دوکان په بانه او د تقاضې په بانه به راوتي دلته به راښکاره شو مونځ بیا وکړو یو خطبه واورېدله یو خطبه نو رای دي شي زمونږ دا ورونه که مونږ سره حق و مونږ له به راځي او که تاسو سره حق و مونږ به در واوړو که نه دوه خبرې دي که ته په حقه وي او ستا په عقیده کې زور خو ما به واړې که نه زه ګوره نه یېرېږم په خپلو مقتدیانو زه درته وایم راشه ما ته خپل مقتدیان او مرګري معلوم دي چې د دوی عقیده مضبوطه خو ته یاریږې ته نه راځي ولې ستا په عقیده کې کش کړپ دی عقیده دې خوځېږي مستقیمه نه ده ځکه یاریږي ځکه نه راځي نو نور خو زمونږ او ستاسو ورونه دي مسلمانان دي مونږ یو خلک هېڅ فرق نشته هېڅ فرق بس صرف په طریقې کار کې څه ده لږ بدلون غواړي مونږ دې ورونو ته وایو چې لږ ترجمې شروع کړئ ګورئ شعبان او رمضان دې میاشتو ته د قرآن میاشتې وایي په کار ده چې مرکز کې دا ترجمه شروع شي ولې تاسو ټولو مونږ او تاسو ټول تبلیغ کې پاتې شي په هر مرکز کې یو عالم نه په سوونو علما په کې ناست داسې نه ده چې مرکز بې علماو دی یا په مرکز کې قات راغلی مرکز کې علما ډېر دي ولې درس نه شروع کوي په کار و چې درس شروع کړی وي زه په مونږ خدا تهمت ته جوابیان دي زمونږ ترجمې له به نه راتلې مرکز کې خپل عالم به درس شروع کړی وي قرآن شریف به پکې ختم کړی وي د ترجمې ختم به پکې شوی څومره سعادت به پر ریوند کې په زرګونو علما دي په سوونو نه په زرګونو په دې زرګونو علماو کې داسې عالم نشته چې درس د قرآن شروع کړي دا د پېښور مرکز د مردان خپل مرکز د کوواټ خپل مرکز د سوابۍ خپل مرکز د هرې ضلې مرکز کې په سوونو علما ناست دي ولې درس نه کوي دا یو د سوچ خبره ده خیر دی په دې خبره باندې ځان لږ فکر وکړه چې دا درس د قرآن ولې نه کیږي ځکه نه کوي چې درس د قرآن کې ټول په شرک باندې رد دی په بدعاتو په زیارتونو او چې دا خبرې دوی شروع کړلې نو بیا به په مرکز کې دا غویمې نه وي بیا به 15 او 10 کسان ناست دا رشونه ختمیږي ولې بیا به خلک وایي تاسو موابین شو بیا ولا څوک نه ورځي خلک چې ورځي د چا هم لاس ته غوا نه پاسي هر سړی ور روان دی سار کې ښایسته لوا میلاویږي غرمه کې د ډوډۍ سره فروټ میلاویږي بېغمه ډوډۍ ده په خانک کې ماته کې هر سړی ورځي چې لږ خبره ده پیچ سخ که او زور یې ول ورکه دا ډله ختمیږي په خپله او دوی ته پته ده ته د خپل جماعت خبره کې دا جماعت دا په گاوند کې
منګ دې مرګرو ته پته ده ماسخوتن کې دې قاری صاحب به ترجمه کوله دا کوم چې مفتي صاحب دی د مانځه نه مخکې به کوله مانځه جمع نه نیمه ګنټه مخکې به درس شروع کړو اذان پسې مانځه پورې به درس او منګ به ما په دې خپلو سترګو باندې تبلیغ والا ورونه کتلي دلته به اوړېدل راوړېدل د جمعات په ګیټ کې به ولاړو پنځه منټه او لس منټه بهر په ولاړه تېرول خو ترجمې ته نه ننوتل چې کله به ښه بنده شوله او اقامت به شروع شو بیا به ننوتل ودای و ته خوند ولنه ورکی مینا نشته ولی نشته یورونو زار په دی باندې پویا کوي مشران ټول عمر ترغیب دا غیو کتاب ورکړی دی د فضل اعمال د دې کتاب دا ډیر مظلوم کتاب دی د دې څوک ترغیب نه ورکی دا څوک نه بیانې خلکو ته کله مشران دوی ته ویلی دي چې قران شریف ته اتر ولګوي یا قران شریف ته په تحیات کې نه یا قران شریف ته مسواک کوي ام دقه یو کتاب یو ته خودلې دی چې دې تاثر ولګوي او پته یا ته کې نه اق کتاب زړه کې پروت ته د دې مينت وتلې ده الله دې رحم وکي وما ارسلنا من قبلك الا رجالا موږ نه دي لګل استانه مخکې مگر سړی نوح الیهم ابو تموحک ولا من اهل القرى دکلوا علونا افلم يسير في الارض آیا دوی نه ګرځي په دې ځمکه کې فَيَنْظُرُوا چه اگوری کیف کان عاقبت الذین سنگش آخر انجام ده اغا کسانو من قبلهم چه دوی نمخ کی تیر شیو ولدار الاخرت و کور ده آخرت خیر للذین التقو و غرد ده اغا کسانو ده پارا چه چاک تقواوی فلا تعقلون آیا پستاسو عقل نل رئی فدی آیات که اللہ رب العالمین جواب دیو شبه ده مشرکانو مشهور شبه ده هر کافر په هر پیغمبر چې ستا نبوت ځکه نه منو چې ته سړی یې پیغمبر په کار ده چې یا ملایکی یا یو رڼا یې یا بل څه شی ته خو سړی موږ کې پیدا شو راغټ شو اوس نبی شو او سړی پیغمبر نه شي کېدلی الله فرمایي تا نه مخکې هر پیغمبر سړی و بشری بندی سړی او پیغمبر ته جوړ شي حتی اذا استیأس الرسل تر دې پورې چې ناامید شو رسولان وظنوا او ګمان یې وکړ انهم قد کذبوا چې د دوی نه غلطي او نقصان شوی دی یا کذبوا دوی نه دروغ ویلی شوی دی جاءهم نصرنا راغی دوی ته زموږ مدد فنجی من نشا خلاص هم که څوک چې موږ غوښتل د عذاب نه ولا يرد بأسنا او نه واپس کیږي زموږ عذاب عن القوم المجرمين د قوم مجرمانو نه په آیات کې عنوان د آیات ته تسلی رسول الله علیه السلام ته ځکه یو تسلی مخکې ورکړه چې تانه مخکې پیغمبران ټول سړی وو پیغمبر به رجولی سړی به بشر به تم سړی دویمه تسلی دا ده چې مدد بدل راځي مناسبت د دې آیات د سورت یوسف د واقع سره دا ده یوسف علیه السلام سره الله مدد وکړه خو څلوېښت کاله پس یعقوب علیہ السلام بسر مدد وک خوشالی پیرا وست لخصونه پس سلویخ کال پس سلویخ کال و جړو تکلیف ول ورک ورک نو بیا مدد راغی نو تا ته وی پیغمبر علیہ السلام چې ته هم دسی تکلیفونه تیر کې په اخره کې بد الله مدد راش اول د حتا متعلق سده دا چا پورې متعلق دی ځکه عربی لفظ دی مونږ وایو تر دې پورې نو تر دې پورې مخ کې خبره غواړي هغه ته متعلق وي بعض علماء وی دا دا وما ارسلنا آغی سر متعلق دی نم دی لگل یو رسول تر دی چه رسولان راتل راتل رسولان ناومید شو دویم قول دا دی چه دا متعلق دی دا مقدر پوری پت لفظ بتر او بس تراخا نصرهم دا پیغمبران و مدد رستش حتی تر دی چه پیغمبران ناومید شو درم قول دا دی حتی ابتدائیه دی او ابتدائیه حتی متعلق نغواړي حتی اذا استیأس الرسل رسولان نا امید شو معنا ده حتی به نکي دی تفسیر د عائشه رضی الله عنها نه ډیر ښایسته نقل دی آیات پې واضحه شي ځکه دلته ډیر زیات تفسیرونه په دې آیات کې وشي نو آیات نه داسې یو معما جوړه شي سړي ته پته نه لګي چې دې کې څه صحیح دي حتی ابتدائیه والا یا هغه تراخه نصرهم مدد رستش عائشه رضی الله عنها نا تفسیر نقل دی خود اغه قرت بدل دی پیغمبران نا امید شو و ظن او دا گمان یو کو انهم قد کذبوا دلته دا قرت شته مشدد چې د دې تکذیب وشو
دخلك ذا إيماننا نومي دشو الرسل عن إيمان قومهم پیغمبران لگیو دعوت وک وک خلق ایمان نہ راوڑو چکل ایمان نہ راوڑو نو پیغمبرانو دا گمان راغ چ خلق زمنگ تکذیب شروع ک تکذیب من تہ دروغجن وئی نو پدی وخ کی اللہ مدد راو لے گیو دا ډیر واضح تفسیر دی او ک مشهور قرات والد کذبو دلتا پا قرآن کی کذبو دے کو کذبو مخفف دے مخفف والا کذبو ستا وی دروغ و تویلی شوی دی یعنی پیغمبران نا امید شو دا خلق دا ایمان نا دعوت وکا ولی نا امید شو گمان دو انهم قد کذبو زمان نا پا دعوت کی کما غلطی نیم گلتیا شوی دا خلق چی ایمان نراوڑی زمان نا پا دعوت و تبلیغ کی کما غلطی نیم گلتیا شوی دا نو جا اهم نصرنا پا دی وقتی زمان مدد راغی چی سوکم غختل اغیتم نجات ورک پوشو لی بی لقد كان في قصصهم عبرة يقينا بدي واقعية بيغمبران دي يوسف أو دي يعقوب عليه السلام كي عبرته لأولي الألباب دي عقل والاو دي پار ما كان حديثا ندي دي قرآن خبر يفترى چه دي زان نجوري شوي دي ولكن تصديق الذي بين يديه لكن قرآن تصديق كي دي أغا كتابونو چه دي قرآن نمخ كي راغلي دي تورات انجيل زبور وتفصيل كل شيء او بدي كي وزاحت ده هر ضروری خبری پروت ده و هدن و رحمه هدایت و رحمت ته لقوم یؤمنون ده قوم ده پاره چی ایمان راوڑی ده صورت پا آخره که ترغیب ورکه قرآن تا ولی زکه چه ده صورت پا اوله که قرآن تا سو ترغیبو الف لام را کتابون تلک آیات الكتاب المبین انا انزلنه قرآن عربی قرآن واضح ده پا عربی که راغلی ده ده پاره چی پوی شای پیه نوس فرمائی چه دی واقعین عبرت والی دا قرآن گره دا زان ننده جوڑ شوی دا مخکنو کتابون تصدیق که هدایت و رحمت تی پا که دا دینا هدایت والی او دا دینا رحمت دا زان دا پار والی نو سورت یوسف دا قرآن کریم دیر خوندور او خوک سورتو پا دی زبان دی آغا ختم شو دا دینا پس سورت الرعد شروع کی گیا غلق سات دماؤ که بیا بروس دا انشاءاللہ شروع شد.